أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. داد الله کتاب دی پدی که هیچ شک نشته هدایت دی ده حقوق پرهیزگاران ولو الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. پارا چه پرنالی دلو ایمان راوڑی المنز قائم وی کم روزی چه منگ حقوط ور کڑی دلو غین اید خدای در رضا پا خاطر لگوی. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. او هغه کسان چې ایمان لري په هغه کتاب چې پر تا باندې نازل کړای شوی دی قرآن او کوم کتابونه چې له تا نه مخکې نازل کړای شوي او پر هغو ټولو ایمان راوړي او پر آخرت باور لري. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. داس خلق دخبل الرب للوري فسم الله ردي وهم غوي بري مندوكي. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. کومو کسانو چې د حق د منلو څخه انکار وکړو هغو ته یو شان ده که ته هغوی وویروې یا یې ونه ویروې په هیڅ صورت هغوی منونکي نه دي. ختم الله علی قلوبهم وعلی سمعهم وعلی ابصارهم غشاوة ولهم عذاب عظیم. الله د هغوی په زړونو او د هغو پر غوږونو مهر وهلی دی او د هغو پر سترګو یې پرده غوړولې ده او هغوی ته لوی عذاب ټاکل شوی دی. ومن الناس من یقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنین. ځینې خلک داسې هم شته چې وایي موږ پر الله او د آخرت په ورځ ایمان راوړی دی په داسې حال کې چې په حقیقت کې هغوی مؤمنان نه دي. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. غول الله او مؤمنان سره غولونه راخیستي خو هغوی په اصل کې په خپل ځانونه غولوي او هغو سره د دې شعور نشته. قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. ده غوپ زرونو کی یو ناروغی ده چې الله هغه لا پسې زیات کړه او کوم دروغ چې هغوی وایي د هغه په بدله کې د هغو لپاره دردونکی عذاب دی. اذا قیل لهم لا تفسدوا في الارض قالوا انما نحن مصلحون. کله چې هغوی ته وویل شول چې په ځمکه کې فساد مه کوئ نو هغوی همدا وویل چې موږ خو اصلاحات راوستونکي یو. الا انهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. پام ولرئ په حقیقت کې همدوی فساد کوونکي دي خو شعور ورسره نشته. واذا قیل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. او کله چې هغو ته وویل شول چې څنګه چې نورو خلکو ایمان راوړی دی همغسې تاسې هم ایمان راوړی نو هغوی همدا ځواب ورکړ چې آیا موږ د کم عقلانو غوندې ایمان راوړو؟ پام لري په حقیقت کې خود دوی په خپله کم عقلان دي خو دوی نه پوهېږي. وذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا
قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون كلا چه دوی لمؤمنانو سره یوزایشی نوائی چه مونگ ایمان را وڑای ده او کلا چه پا گوخه زایی که لخپل و شیطانانو سره یوزایشی نوائی چه پا اصل که خو مونگ لتاسی سره یو او پا دی خلکو ملندی وهو الله یستهزئ بهم و یمدهم فی طغیانهم یعمهون الله پا دوی ملندی وهی او دوی تا پا خپل سرکشی که داس محلت ورکوی چه حیران پاتیوی أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين دا هغا کسان دي چه دا هدایت پا بدل که گمراه هي آخیست ده خود دا تجارت ده غول پار گتور نده او دوی هیچ کل پسام لار نده مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون دوی مثال داسه ده لکه چه او چوک اور بل کری او چه کلا هغا طول شاو خوارا نا کری نو اللہ دوی دسترگو بینائی ورن واخلی او دوی پا داسه حال که پریگ دی چه پا ترگمویو که دوی پا سترگو هیتس نخ کاری امم بکن عمیون فهم لا یرجعون دوی کانو دی گنگیان دی راند دی دوی اوس نرا گرسی او تطیب من السماء فیه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين یا د دوی مثال داسې وګڼئ چې له آسمان نه شړکنده باران وریږي او له هغې سره تورې تیارې کړسهار او برېښنا هم ده دوی د برېښنا د کړسهار په اورېدلو د خپلو ځانونو له ویرې په غوږونو کې ګوتې ږدي او الله دا د حق منکران له هرې خوا رایسار کړي دي کادو البرق یخطف ابصارهم كلما اضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير له برېښنا څخه پر دوی داسې حالت راځي چې لکه اوس به برېښنا د دوی د سترګو نظر والوزوي کله چې یو څه رڼا تر سترګو کېږي نو په هغې کې لږ وړاندې ځي او کله چې ترګمۍ پرې خورېږي نو ټپ درېږي که د الله خوښه وای نو له هغو نه به یې د اورېدو او لیدو قدرت بیخي سلب کړی وای په باوري توګه هغه پر هر څه قادر دی يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون اي خلقو دخبل هغر رب بندگي غرق ريچ استاسي او لستاسي ندمخنو يتيرو شو خلقو طولو هستون كيداي استاسي دنجات هيلا يوازي فهم دي توغ كيدايش الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون فما غزات دای چه ستاسی لپاره از مکه فرشو غوره ولا آسمان چت جور کرد لپاسه اوبو را وره ولی او په هغو سره هر دول حاصلات را ویستل تاسی تای روزی ورسه ولا نو کله چې تاسې په دې پوهېږئ نو نور د الله سیالان مه انګېرئ وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم
کتاسی په دې کار کې شکمن یاست چې دا کتاب چې مونږ خپل بنده ته نازل کړی دی دا زمونږ دی که نه نو د هغو غوندې صرف یو صورت راوړئ خپل ټول هم فکران را وبولئ یوازې الله پرېږدئ نور مو چې له هر چا نه زړه وي مرسته وغواړئ که تاسي ریښتینی یاست نو دا کار وکړئ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ هو كتاسي دا كارو نكڑا و يقيني دا چه هز نو ويري غيله هغ ورنا چه دا هغ خس خاشاك با انسانان او كاني وي چه تيار كراي شوه دا دا حق دا منكرانو دا پارا وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون او ای پیغمبره کوم خلکو چې په دې کتاب ایمان را وړه او ښه عملونه یې وکړل هغو ته زیری ورکړه چې د هغو لپاره داسې باغونه دي چې تر لاندې یې ویالې بهیږي د هغو باغونو میوې به په شکل کې د دنیا میوو ته څیرمه وي کله چې کومه میوه د خوراک لپاره هغو ته ورکړی شي نو هغوی به ووایي چې همدغسې میوه له دې نه مخکې په دنیا کې موږ ته راکړی شوې وه د هغو لپاره به هلته ډېرې سپېڅلې ښځې وي او هغوی به هلته د همیش لپاره اوسیږي ان الله لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضه فما فوقها فاما الذین آمنوا فیعلمون انه الحق من ربهم واما الذین کفروا فیقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين هو الله لدينا هيتس كلا شرم نكوي چه دمياشي لدينا هم دكم زياد حقير شي مثالون راوي کوم خلک چې دا حق خبرې منون کې دي هغوی د دې مثالونو په لیدلو پوهیږي چې دا حق دی چې د هغو د همغه رب لخوا راغلی دی او څوک چې منون کې نه دي نو هغوی د دې مثالونو په اوریدلو دا وینا کوي چې له داسې مثالونو سره د الله څه سروکار دی په دې شان الله په همدې یوه خبره ډېر خلک په ګمراهۍ کې اخته کوي او ډېرو ته سمه لاره ښیي او په ګمراهۍ کې هغه کسان اخته کوي چې فاسقان دي الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون هغه کسان چې د الله عهد د ټینګ تړونو وروسته ماتوي الله چې د کوم شي د پیوندولو امر کړی دی هغه غوڅوي او په ځمکه کې فساد خوروي په حقیقت کې همدا خلک زیانکاران دي کیف تکفرون بالله وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیه ترجعون تاسې څنګه له الله سره د کفر چلند غوره کوئ په داسې حال کې چې تاسې بې روحه وئ هغه تاسې ته ژوند درکړ بیا همغه ستاسې ساه اخلي بیا همغه دوهم ځل تاسې ژوندي کوي بیا د همغه لوري ته ستاسې ورګرځېدل دي هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم هماغه ذات دی چې هغه ستاسې لپاره د ځمکې ټول شیان پیدا کړل
بیای پورت خواهد توجه کرد. او آسمانونه برابر کرد. او هر ده هر شیعه علم لری. و اذ قال ربك للملائكة انی جاعل فی الارض خلیفة قالوا اتجعل فیها من یفسد فیها و یسفک الدماء قالوا اتجعل فیها من فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون او بیا لکشان هغه وخت په زړه کړه چې کله ستا رب پرښتو ته ویلي وو چې زه په ځمکه کې د یو خلیفه پیدا کوونکی یم هغو عرض وکړ آیا ته په ځمکه کې داسې یو څوک ټاکې چې د هغې نظم خراب کړي او وینې توی کړي ستا له حمد و ثنا سره تسبیح او ستا لپاره سپېڅلې ستاینه خو همدا موږ کوو الله وفرمایل زه پر هغه څه پوهېږم چې تاسې پرې نه پوهېږئ لهو روستا الله آدم تا در طول و شیان و نمونو خودل بیای حقا پریختو تا ورانده کرل وی ویل کستاسی دا گمان صحیوی چه در کم خلیفه پر تاکنه که با نظم وران شی نو در دی شیان و نمونو خی قالو سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العلیم الحکیم غو عرضو کرل نیمگردی انا پاک خو یوازی ستا ذات دای من خو صرف دوم را علم لرو چه تا من ترا کرای دای پا حقیقت که پا هر چه پوهی دون که او ده هر چه علم لرون که لطا پرت بلتوک نشتا قال یا آدم انبئهم بی اسمائهم فلما انبئهم بی اسمائهم قال قل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون الله آدم تووال دويت دي شيان نمونا وخي كالچه هغوته ده هغو طول نمونا وخودل نو الله وفرمائل ما تاسی تا نویلی چیزی دا آسمانون و زمکی پر خوغو طول و حقیقتون و پوهیگم چی لطاسی نا پت دی چی چی تاسی خکارکوی حقا هم ما تا معلوم دی او چی چی تاسی پتوی پر خوغو هم ز پوهیگم او کله چې موږ پرښتو ته امر وکړ چې د آدم په وړاندې سرونه ښکته کړئ نو ټولو سرونه ښکته کړل خو ابلیس انکار وکړ هغه د خپلې لویۍ په غرور اخته و او د نه منونکو له ډلې څخه شو وقلنا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنه وکلا منها رغدا حیث شئتما ولا تقربا هذه شجرة فتكونا من الظالمين او بیا مونگ آدم تا ویل چه تا اوستا ماینا دوارا پا جنت کی وسیگی او دلتا پا پراخی سرا چه تا مزر واری خوری خود دی ونی تا پا مور گرزوی کننو پا تیری کون که کی باوش میرن شی فازل لهم الشیطان عنها فاخرجهما مما کانا وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الارض مستقر ومتاع الى حين. ببايك شيطان دو دوار هغي وني تبلم سولو زمون دا امر لمنني وارا ولا ولهغا حالتنا ويستل چه هغوي بكيو مونغ امرو کر چه اوستاسي طول دي زايا كش تاسی یو دبل دکمنانی یو ستاسی تریوی خاصی مودی پوری پز مکه که هستوگنا او همل تجون تیر ولدی فتلقا آدم من ربه کلمات
ظلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. نو آدم لخپل پروردگار څخه څو کلمې زده کړې او پروردگار یې د هغه توبه قبوله کړه. بې شکه چې هغه لوی توبه قبلوونکی او د رحمت څښتن دی. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. منغو ويل چه تأسي طول دي زي كوشي بيا چه تأسي تزما لخواكم هدايت ورسي نو چوك چه زما دي هدايت پيروي وكلي نو پر هغو باندې به څه ویره او غم نه وي. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. او څوک چې د دې منلو نه انکار وکړي او زموږ آیاتونه دروغ وانګیري هغوی دوزخ ته ورتلونکي دي، هلته به هغوی همیشه اوسیږي. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. اے بني إسرائيل لك پام لرن وکړئ زما هغه نعمت ته چې پر تاسې مې لورولی و لما سره چې ستاسې کوم تړون و هغه تاسې سرته ورسوئ نو زما چې له تاسې سره کوم تړون و هغه به زه ترسره کړم او یوازې له ما نه وویریږي. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. او مال چې کوم کتاب لېږلی دی پر هغه ایمان راوړئ، دا د هغه کتاب تاییدونکی دی چې له تاسې سره له پخوا نه موجود و، له دې عمله تر ټولو دمخه تاسې ورڅخه انکار مه کوئ، په لږ به یې زما آیاتونه مه خرڅوئ او زما له غضب نه ځان وساتئ. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون. باطل ته د حق جامه مه راغوندئ او له پوهېدو سره سره د حق پټولو هڅه مه کوئ. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. المنز قائم كري زكاة واركري وكم خلق جماعت تتيجي تاسي هم له غسر تتشي. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. تاسې خو نورو ته د ښې لارې غوره کولو لپاره وایاست مګر خپل ځان هیروئ. په داسې حال کې چې تاسې کتاب لولئ، آیا تاسې له پوهې څخه هیڅ کار نه اخلئ؟ واستعینوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. په صبر او لمانځه د الله مرسته وغواړئ، په دې کې شک نشته چې لمونځ یو ډېر سخت کار دی. الذين يظنون انهم ملاقو ربهم وانهم اليه راجعون. مگر په طاعت کوونکو کوم کسان چې یقین لري دوی له خپل رب سره یو ځای کېدونکي او د همغه لوري ته ورګرځېدونکي. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. اي بني إسرائيل زما هغه نعمت در یاد کړی چې هغه مې پر تاسې پیرزو کړی او دا چې د نړۍ پر ټولو ملتونو مې تاسې ته فضیلت در کړی. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. او له هغې ورځې وویرېږئ چې هلته هیڅوک هیچ چا ته یوه ذره په درد ونه خوري، نه د هیچ چا سپارښتنه ومنله شي، نه هیڅوک د فدیې په بدل کې پرېښودای شي،
او نل گناه کارانو سر لکم لوری مرسته و کرش. و اذ نجیناکم من آل فرعون یسومونکم سوء العذاب یذبحون ابناءکم و یستحیون نساءکم و فی ذلکم بلاء ربكم عظيم. یاد کړی هغه وخت چې مونږ تاسو ته د فرعون له غلامۍ نه نجات درکړ، هغو تاسې په سخت عذاب کې اخته کړي وئ، ستاسې زامن یې حلالول او ستاسې لوڼې یې ژوندۍ ساتلې، او په دې حالت کې ستاسې د رب له لورې پر تاسې لوی ازمویښت و. دریاد کړی هغه وخت چې ستاسو لپاره مو سمندر څیرې کړ، نو تاسې مو وژغورلی او فرعونیان مو په داسې حال کې غرق کړل چې تاسو ورته کتل. و اذ واعدنا موسى اربعین لیلة ثم اتخذتم العجل من بعده وانتم ظالمون. در یاد کړئ چې کله مونږ موسی د څلوېښتو شپو ورځو په قرارداد راوغوښت، نو تاسې د هغه پسې شا خوسکه یې په خدایۍ ونیو، په هغه وخت کې تاسې له حده ډېر زیات تیری کړی و. ثم عفونا عنکم من بعد ذلك لعلهم تشکرون. خو د هغې له پاسه هم مونږ تاسې ته عفو وکړه چې ښایي اوس شکر کوونکي اوسئ. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. یاد کړئ چې په همغه وخت کې چې تاسې دا ظلم کوو، موږ موسی ته کتاب او فرقان ورکړ ترڅو تاسې د هغه په وسیله سمه لاره ومومئ. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ اتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. در یاد کړئ چې کله موسی له دې نعمت سره درستون شو، نو خپل قوم ته یې وویل چې ای خلکو، تاسې په خدایي سره د خوسکي په نیولو په خپل ځان سخت ظلم کړی دی، نو تاسې د خپل خالق په وړاندې توبه وباسئ او په خپلو کې سره ووژنئ. په همدې کار کې ستاسې د خالق په وړاندې ستاسې ښه توب دی. په هغه وخت کې ستاسې خالق ستاسې توبه قبوله کړه، چې هغه لوی بخونکی او د رحمت څښتن دی. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. در په زړه کړئ هغه وخت چې کله تاسې موسی ته ویلي وو چې مونږ به ستا په خوله تر هغه باور ونه کړو تر څو چې په خپلو سترګو په څرګنده توګه خدای له تا سره په خبرو کولو ونه وینو، هغه وخت تاسې په رڼو سترګو کتل چې یوه قوي سایه قدر ته راغله، تاسې بې روحه غورځېدلي وئ. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. مګر بیا مونږ ژوندي راپاڅولئ، په کار ده چې له دې ښېګڼې وروسته تاسې شکر وباسئ. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. مونږ وریځ پر تاسې سوری کړ، د من او سلوا خواړه مو درته برابر کړل، او تاسې ته مې وویل چې کوم پاک شیان چې مونږ تاسې ته روزي کړي دي هغه خوري، خو ستاسې پخوانیو چې څه وکړل هغه پر مونږ ظلم نه و، بلکې هغو خپله پر خپل ځان ظلم وکړ. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا
حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. او یاد کړئ چې کله موږ ویلي وو چې دې کلي ته چې ستاسې په مخ کې دی ننوځئ، د هغه حاصلات چې څنګه مو زړه غواړي هغسې په خوند وخورئ، مگر د کلي په دروازه کې د سجدې په حال کې ننوځئ او وایي: یا الله، زموږ ګناوې وبخه، موږ ستاسې خطاګانې دربخو، او په نیکو کارانو به لا زیات فضل او مهرباني پیرزو کړو. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. حكومة خبرة ويل شوي وظالمان وحقا بدل اكرا نور سي وكرل فبعي كمون پا ظلم كون كل آسمان عذاب نازل کر دا سزا ده هغونا فرمانی و چه هغو کولی. و اید استسقا موسى لقومه فقل نضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل اناس مشربهم او هغه وخت در یاد کړئ چې کله موسی د خپل قوم لپاره اوبو وغوښتلې، نو موږ وویل چې په فلانۍ تیږه باندې په خپله همسا ګزار وکړه، چې بیا له هغې نه دولس چینې وخوټېدې او هره قبیله وپوهېده چې له کومه ځایه خپلې اوبو واخلي. په هغه کې دا لارښوونه شوې وه چې د الله له لورې درکړای شوې روزي وخورئ، وڅښئ، او په ځمکه کې ورانۍ مه کوئ. قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. هغه وخت در یاد کړئ چې تاسې ویلي وو چې ای موسی، موږ په همدا یو ډول خوړو صبر نشو کولای، له خپل رب نه دې وغواړه چې موږ ته د ځمکې حاصلات تره، بادرنګ، غنم، نسک او پیاز راکړي. نو موسی وویل: آیا د یو غوره شي په ځای تاسې د کم ارزښته شیانو اخیستل غواړئ؟ ښه نو کوم ښار ته لاړ شئ، څه چې غواړئ هلته به یې ومومئ. په پای کې خبره دې ته ورسېده چې ذلت او خواري، بېوزلي او بده ورځ ورباندې راغله او د خدای په قهر اخته شول. دا یې نتیجه وه چې هغو د خدای له آیاتونو انکار شروع کړ او د پیغمبرانو په ناحقه وژلو یې لاس پورې کړ. دا یې نتیجه وه د هغو نافرمانیو او د دې خبرې چې هغوی د شریعت له پولو نه پرله پسې پښې اړولې. الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. باورو لري چې هر څوک چې د قرآن منون کی وی، یا یهودیان وی، سیایان وی، یا صابیان وی، نو چې په الله او د آخرت په ورځ ایمان را وړي او غوره عمل وکړي، د هغو اجر د هغو له رب سره دی او د هغو لپاره هیڅ ویره او غم نشته. ان
والطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. او در یاد کړی هغه وخت چې کله موږ د تور غار پر تاسې پورته کړی او له تاسې نه مو تعهد اخیستی او ویلي مو چې کوم کتاب چې موږ درکوو هغه په کلکه ساتنه واخلئ او په هغه کې درد شوي حکمونه او لارښودنې زده کړئ. په دې وسیله هیله کیدای شي چې تاسې د پرهیزګارۍ چلند غوره کړی شي. ثم تولیتم بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولهغه وروسته تاسو له خپل لوز نه واوښتئ، د دې لپاسه هم د الله مهرباني او رحمت ستاسو ملګرتیا پرې نه ښوده، که نه نو تاسو تباه کېدئ. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. او تاسو د خپل قوم هغو کسانو عاقبت نه خبر یئ چې د شنبې په ورځې تیری کړی. موږ هغو ته وویل چې بیزوګانې شئ او په داسې حال کې اوسئ چې له هرې خوا درباندې نفرین او لعنت وي. فجعلناها نکالا لما بین یدیها وما خلفها وموعظة للمتقین. په دې ترتیب موږ د هغو عاقبت د هغې زمانې او وروستیو نسلونو لپاره عبرت او ویریدونکو لپاره نصیحت وګرځاو. اذ قال موسى لقومه ان الله يأمركم ان تذبحوا بقرة قالوا اتتخذنا هزوا قال اعوذ بالله ان اكون من الجاهلين. او هغه پیښه در یاد کړه چې کله موسی خپل قوم ته وویل چې الله تاسې ته د یوې غوا د ذبحه کولو امر کوي، هغو وویل آیا ته له موږ سره مسخرې کوي؟ موسی وویل زه له دې نه خدای ته پناه وروړم چې د جاهلانو له ډلې څخه اوسم. وی ویل خنو لخپل رب نه دی وغواړه چې موږ ته د هغې غوا څه تفصیل وکړي. موسی وویل الله لارښودنه کوي چې هغه د داسې غواوي چې نه زړه وي نه وړه بلکې د منځني عمر لرونکي وي، نو څه چې درته امر کیږي هغسې وکړئ. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال انه يقول انها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. هغو بیا وویل له خپل رب نه دې دا هم پوښتنه وکړه چې د هغې بڼه څنګه وي. موسی وویل هغه وایي چې داسې تکه ژېړه غوا دې وي چې لیدونکي یې په لیدو خوشحاله شي. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي ان البقرة تشابه علينا وانا ان شاء بیا وویل له خپل رب نه دې ښه څرګنده پوښتنه وکړه چې راوښیي څنګه غوا مقصد ده. موږ د هغې په سمه پیژندنه کې په اشتباه کې لوېدلي یو، که د الله اراده وشي موږ به هغه ښه وپیژنو. قال انه یقول انها بقرة لا ذلول تثير الارض ولا تسقي الحرث مسلمة لا سقية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. موسى جواب ورکړ چې الله وایي هغه داسې غوا ده چې زحمت یې نه دی ایستلی، نه یې ځمکه کوربه کړې، نه یې ارهټ ګرځولی، روغه رمټه او بې داغه ده. نو هغو نارې کړې چې هو اوس دې سمې نښانې راوښودلې، بیا یې هغه ذبحه کړه، که نه نو د دې کار کوونکي نه وو. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَّا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ.
او تاسی تا هغا پیخ یاده ده چه کل تاسی چوک و جلیو بیامو ده هغا پا باب جگری کولی او یو پر بل بانی مو ده وجلو تور وای او الله ترگنده اون که ده ده هغا چه تاسوی پتوی فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون هغه وخت موږ امر وکړ چې د وژل شوي په جثه د هغې یوه برخه ووهئ وګورئ دغسې الله مړي ژوندي کوي او تاسې ته د خپل قدرت نښانې درښیي تر څو وپوهېږئ ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون خود ده رول نکانول لیدل و روستا هم پا پای کستاسی زرون سخت شد ده تیگو پشان سخت بلکه لحقونه هم چه زیاد سخت زکر زین داسی تیگه هم شتا چه لحقونه چینی راوزی بهیگی زین چوی او بطر نراوزی او زین ده خدای لویری لرزیگی رالویگی الله استاسی لکرو ورون ناخبرن نده أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون اي مسلمانانو آیا او استاسی لدی خلقنا داتا ملری چه دوی بستاسی پو بلن ایمان راوڑی په داسې حال کې چې له هغو نه د یوې ډلې دا عادت ګرځېدلی دی چې د الله کلام واوري او بیا پر هغه باندې له پوهېدو او ادراک سره سره په آګاهانه توګه په هغه کې تحریف کوي وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون او په محمد رسول الله باندې له ایمان راوړونکو سره چې کله یو ځای شي نو وایي چې موږ هم هغه منلی دی او کله چې په خپلو منځو کې یو له بله سره په ګوښه کې خبرې اترې کوي نو وایي چې احمقان شوي چې دوی ته هغه خبرې ورښیي چې الله تعالی تاسې ته درښودلی دي تر څو چې ستاسې د رب په وړاندې ستاسې پر خلاف د دلیل په توګه وړاندې کړي او آیا دوی نپوهیگی چه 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 دوی پتوی او چه چه خکارکوی الله لطول و خبرون خبره دی و منهم امیون لا یعلمون الكتاب الا امانی و انهم الا یظنون پا دوی که و دلد امیانو دا چه پا کتاب نپوهیگی پا بی اساس امیدون و هیلوی تکیه کرده او په انګیرنه او ګمان روان دي فویل للذین یکتبون الکتاب بأیدیهم ثم یقولون هذا من عند الله یشتروا به ثمنا قلیلا فویل لهم مما کتبت أیدیهم وویل لهم مما یکسبون نو هلاکت او تباهی ده هغو کسانو لپاره چې په خپلو لاسونو د شرع یې لیکنه کوي او بیا خلکو ته وایي دا د الله څخه راغلې ده تر څو د هغې په بدل کې لږ غوندې ګټه په لاس راوړي نو هلاکت ده یې دوی ته په سبب د هغه چې د دوی لاسونه یې لیکي او هلاکت ده یې دوی ته په سبب د هغه څه چې یې ترلاسه کړي وقالو لن تمس
مسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون وغي وايد دوزخ أور بپرمون باندي هيتس كلاون نلغي خو که څو ورځې سزا راکوله کېږي نو راد یې کړی شي له دوی نه پوښتنه وکړه آیا تاسې له الله نه پیمانه اخیستی دی چې له هغه څخه الله تیرېدی نه شي یا خبره دا ده چې په الله پورې داسې خبرې تړئ چې تاسې پرې نه پوهېږي بلا من کسب سیئة وأحاطت به خطیئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون هر څوک چې بدی وګټي او د خپلو خطاو په چاپېریال کې ایسار شي هغوی دوزخیان دي او هغوی به په دوزخ کې تل اوسیږي والذین آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون او کوم خلق چې ایمان راوړي او نیک عملونه وکړي هغوی جنتیان دي او په جنت کې به هغوی تل اوسیږي وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون او پیاد لرا لبنی اسرائیلو نا من کلاک پیمان اخیسته او چلا اللہ نا پرتب ده هیچا عبادت نکوی لمور او پلار سرا لخپل خپلوان سرا لیتیمان او مسکینان سرا بغور چارچلن کوی خلکو ته بخی خبری کوی المنز کوی او زکات ور کوی خو لک کسانو پرت نور تاسی طول لدی پیمان نا و اختلی او اوس هم مخرون کی اخذنا میثاقکم لا تسفکون دماءکم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون او لگو غنده پیا دولاری منگل تاسی نکلک پیمان آخیسته او چه پخپلو منزو که یو ده بل وینی متوی اوی او نو یو بل کور بی کور کوی تاسی ده اقرار کرده او تاسی پخپلا پی ده شاهدان یه ثم أنتم هؤلاء أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون خو نن همدا تاسی است چې خپل ورونه وژنئ خپل ځینې ورونه بې کوره کوئ د ظلم او زیاتي په کولو د هغو په خلاف ډلې جوړوئ او کله چې په جګړه کې ونیول شي ستاسې په لاس کې بندیان شي نو د هغو د خوشي کولو لپاره د فدیې لاره برابروئ په داسې حال کې چې له کورونو څخه د هغو ایستل له سره پر تاسې حرام نو آیا تاسې د کتاب په یوه برخه ایمان راوړئ او په بله برخه یې کافر کیږي نو له تاسې نه چې کوم خلک داسې وکړي د هغو سزا به له دې پرته نور څه وي چې د دنیا په ژوند کې ذلیل او خوار اوسیږي
او په آخرت کې به د ډیر سخت عذاب په لوري وروګرځول شي. الله ستاسې د دې حرکتونو څخه بې خبره نه دی. اولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. دا هغه کسان دي چې د دې دنیا ژوند د آخرت په بدله کې اخیستی دی، له دې امله نه به یې په سزا کې آساني راوستله شي او نه به مرسته ورسره وکړه شي. ولقد آتينا موسى الكتاب وقصينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. من موسى كتاب وركر لهغه ورستم پرلپسی پیغمبران ولیگل په پای کې مو عیسا ابن مریم له روحانه نخونی خانو سره ولیگل او په سپېڅلي روح سره مو د هغه مرسته وکړه. هر کله چې کوم پیغمبر ستاسې د نفسي غوښتنو په خلاف کوم شي سره تاسې ته راغلی دی، نو تاسې ورڅخه سرکشي کړې ده. څوک مو دروغجن ګڼلي دي او څوک مو وژلي دي. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. هغوی وایي زموږ زړونه پوښل شوي دي. نه، اصلي خبره دا ده چې د هغو د کفر له امله الله پر هغو لعنت کړی دی، له دې کبله هغوی ډېر لږ ایمان راوړي. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. اووس چې یو کتاب هغو ته د الله له لوري راغلی دی، دوی له هغه سره څه راخیستي دي؟ سره له دې چې دا کتاب د هغه کتاب تصدیق کوونکی دی چې له پخوا نه له دوی سره موجود و، او سره له دې چې د دې کتاب له راتګ نه مخکې دوی پخپله د کفارو په مقابله کې د فتحې او نصرت دعاګانې کولې، او کله چې هغه کتاب راغی چې وی پیژنده هم، نو د هغه له منلو یې انکار وکړ. خدای لعنت دی وی په دې منکران. لما اشتروا به انفسهم ان يكفروا بما انزل الله بغيا ان ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. څومره بده وسیله ده چې پر هغې سره دوی خپل ځانونه ډاډه کوي. په دې شان چې کوم هدایت چې الله رالیږلی دی د هغه له منلو څخه یوازې د دې سرغړونې په اساس انکار کوي چې الله خپل فضل یعنی وحی او رسالت پر خپل هغه بنده لوروي چې اراده یې وشي، نو ځکه دوی د غضب له پاسه د غضب وړ ګرځېدلي دي او د داسې کافرانو لپاره ډېره سپکوونکې سزا ټاکل شوې ده. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء کله چې هغو ته وویل شي چې پر هغه څه چې الله رالیږلي دي ایمان راوړئ، نو وایي موږ یوازې پر هغه څه ایمان راوړو چې موږ یعنې د بني اسرائیلو نسل ته راغلي دي، له دې ساحې د باندې چې هر څه راغلي دي د هغو له منلو نه انکار کوي، په داسې حال کې چې هغه حق دی او د هغو لارښوونو تصدیق او تایید کوي چې له پخوا نه له هغو سره موجود و. ښه نو هغو ته ووایه
که تاسی پر همه غلار خوانه ایمان لری چه تاسی ترا غلی و نو لدین مخی مو ده الله هغا پیغمبران ولی وجل چه پا خپل ده بنی اسرائیلو پا نسل کی زیگی دلیو ولقد جاءكم موسى بالبینات ثم اتخذتم العجل من بعده و انتم ظالمون تاسی تا موسیٰ لطس دول دول روخان نخانو سر را غی بیا هم تاسی داسی ظالمان وی چه ده غدر تشاش و خسکای مخپل معبودون یو و اذ اخذنا میتاقكم و رفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتیناكم بقوة و اسمعوا قالوا سمعنا و عصینا و اشربوا فی قلوب العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين بیا لگه هغه پیمان در پزر رکره چه پر تاسی باندی در تور غرپ راپورته کولو منگ در سخاص هسته و منگ تاکید کرده و چه کم هدایت در لیگو پر حقو پکلک عملو کرده او غوگور تا کیگ ده وای وره ستاسی پلرونو نیکونو وویل چه من واوری دل خوم نمانل اوهوی داسی باطل پرستانو چه پزرونو که ده خسکی مین ناستوا وویا که تاسی مؤمنانی اینو دا عجیب ایمان ده چه تاسی تا ده داسی ناکار حرکتونو امر کوی قل این کانت لکم الدار الآخرت عند الله خالصتا من دون الناس فتمن دوی ته وایه چې که د آخرت کور له نورو ټولو انسانانو پرته یوازې ستاسې لپاره خاص ګرځول شوی دی نو تاسې ته ښایي چې د مرګ هیله من شي که چیرې رښتیا ویونکي یاست باور ولرئ چې دوی به هیڅکله د هغه هیله ونه کړي ځکه چې دوی په خپلو لاسونو سرته رسولي او هلته یې لیږلي دي هغه دا ایجابوي چې هلته د ورتګ هیله ونه کړي الله د دې ظالمانو له حاله ښه خبر دی تبه هغوی لبل هر چانه ده جوان هریسان مومی انتر دی چه دوی پا دی کار که لمشرکانو نا هم وراندی شوی دی ده هغو هر یو دا اغواری چه پا چه شان زر کال جوان دو کری پا داسه حال که چه اوگ دو عمر خو هغوی لعذاب نلره غرزه ولی نشی چه عملون چه دوی کوی الله خو هغا بینی قل من کان عدو لجبریل دوی ته ووایه چې کوم څوک چې له جبرائیل سره دښمني لري هغه دې په دې وپوهېږي چې جبرائیل د الله په اجازه دا قرآن ستا زړه ته رسولی دی چې د پخوانیو راغلیو کتابونو تصدیق او تایید کوي او د مؤمنانو لپاره لارښودنه او د بری د زیری په توګه راغلی دی څوک چې د الله او د هغه د پریښتو او د هغه د پیغمبرانو او د جبرائیل او میکائیل دښمن وي الله د دې کافرانو دښمن دی موږ تا ته داسې آیاتونه درلیږلي دي چې په ډاګه څرګنده د حق ښکاره کوونکي دي
او د هغول پیروی نه یوازې همغه خلق منکریږي چې فاسقان دي. آیا تل داسې نه ده شوي چې کله یې څه ژبنه کړې ده نو له هغو نه یوې نه یوې ډلې هغه شاته غورځولې ده، بلکې د هغو زیاتره کسان داسې دي چې د زړه له کومې ایمان نه راوړي. کله چې هغو ته د الله له لورې کوم پیغمبر د هغه کتاب تصدیقوونکی او تائیدوونکی راغلی دی چې له پخوا نه له دوی سره موجود و، نو له دې اهل کتابونه یوې ډلې د الله کتاب په داسې شان شاته وغورځوو لکه چې دوی په هیڅ نه پوهیږي. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. وبدي لڑکی ده هغو شیطانانو پیروی وکړه چې شیطانانو د سلیمان د سلطنت د نوم په اخیستلو وړاندې کول، په داسې حال کې چې سلیمان هیڅکله نه دی کافر شوی. د کفر مرتکبین خو هغه شیطانانو چې خلکو ته یې کوډې ښودلې، هغو هغه څه تعقیبول چې په بابل کې پر دو پرښتو هاروت او ماروت باندې نازل شوي وو. په داسې حال کې چې هغو پرښتو به چې هر کله چا ته هغه ښودل، نو لومړی به یې په ډاګه دا خبره ورته کوله چې ګوره مونږ یوازې د ازمویښت لپاره یو، نو مه کافر کیږه. بیا هم دې خلکو له هغو نه هغه څه زده کول چې په هغو سره د میړه او ښځې تر منځ بیلتون راولي. ښکاره وه چې د خدای له اجازې پرته هغو په دې وسیله هیچا ته هم ضرر نه شو رسولی، خو له دې سره سره یې داسې څه زده کول چې په خپله د هغو لپاره ګټور نه بلکې زیان، او هغو ته ښه معلومه وه چې څوک د دې شي خریدار شي د هغه لپاره په آخرت کې هیڅ ونډه نشته. څومره ناکاره سودا ده چې د هغې په بدل کې هغو خپل ځانونه خرڅ کړل. کاشکې هغوی ورباندې پوهېدلی. که هغو ایمان او تقوا غوره کړې وای، نو د الله په وړاندې د هغو اجر ډېر غوره و. کاشکې هغوی په دې پوهېدای. ای مؤمنانو، راعنا مه وایئ، بلکې انظرنا ووایئ، او په غور سره خبره واورئ. او کافرانو ته دردونکی عذاب ده. ما يود الذين كفروا من اهل الكتاب ولا المشركين ان ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء
خلکو چې د حق د بلنې لمنلو نه انکار کړی دی کله اهل کتابونه وي که مشرکان وي هیڅ کله دا نه خوښوي چې ستاسې د رب له خوا د تاسې ته څه ښېګڼه راشي خو د الله چې هر چا ته خوښه شي د خپل رحمت لپاره یې غوره کوي او هغه د لوی فضل خاوند دی مونږ چې خپل کوم آیت منسوخو یا یې ستا د زړه څخه هېروو د هغه په ځای له هغه نه ښه راوړو یا لږ تر لږه همغسې آیا ته په دې نه پوهېږې چې الله په هر څه قادر دی تن نه خبر چې د آسمانونو او ځمکې فرمان روایي یوازې د همدې الله ده او له هغه پرته هیڅوک ستاسې خبر اخیستونکی او ستاسې مرستندوی بل نشته آیا تاسی غواړی لخپل پیغمبر نه هغه شان پوښتنی او غوښتنی وکړی لکه چې دینه مخکې له موسی نه شوي دي په داسې حال کې څوک چې د ایمان او یا د کفر په چار چلن بدله کړي هغه له سمې لارې نه واوښت زیاتره اهل کتاب دا غواړي چې په یو ډول نه یو ډول تاسې له ایمانه بیرته د کفر لوري ته وګرځوي که څه هم حق هغو ته څرګند شوی دی خو د خپلې نفسي غوښتنې له امله ستاسې لپاره دا غواړي د هغه په ځواب کې تاسې له عفوي او تیرېدنې نه کار واخلئ تر څو چې الله په خپله خپله فیصله نافظه کړي ډاډه اوسئ چې الله تعالی پر هر څه قادر دی لمونځ قائم کړئ زکات ورکړئ تاسې چې د خپل عاقبت لپاره څه نیکي سرته ورسوئ وړاندې ولیږئ د الله په وړاندې به هغه موجودې ومومئ څه چې تاسې کړي وي الله د هغو ټولو لیدونکی دی هغو دا وینا ده چې هیڅوک به جنت ته لاړ نه شي تر څو چې هغه یهودین نه وي یا د عیسایانو د ګمان له مخې عیسایي نه وي دا د هغو هیلې دي دوی ته ووایه خپل دلیل وړاندې کړئ که تاسې په خپله دعوا کې رښتینی یاست اصل کې نه ستاسې څه ځانګړي توب دی او نه د بل چا حق خبره دا ده هر څوک چې خپل ځان د خدای اطاعت ته وقف کړي او په عملي توګه ښه چلند غوره کړي د هغه لپاره د هغه د رب په نزد د هغه اجر شته او پر داسې خلکو څه ویره او کړاو نشته اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود
الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون يهوديان وای له عیسایان سره هیڅ نشته عیسایان وای له یهود سره هیڅ نشته په داسې حال کې چې دوی دواړه کتاب لولي همداشان دعوا هغه خلک هم کوي چې هغوی د کتاب عالمان نه دي الله به دا اختلافونه چې دا خلک پکې اخته دي د قیامت په ورځ فیصله کړي هغه چانه بغټ ظالم څوک وی چې نه پریږدي د الله په عبادت ځایونو کې د هغه نوم واخیستل شي او د هغو د ورانولو په هڅه کې وي داسې خلک د دې وړ نه دي چې په دې عبادت ځایونو کې قدم کیږدي او که ورشي هم له ویرې سره به ورشي د هغو لپاره خو په دنیا کې رسوایي او په آخرت کې لوی عذاب دی ختیز او لویدیز ټول د الله دی په هر لوري چې تاسې مخ واړوئ همغه لوري ته د الله مخ دی الله د ډېرې پراختیا خاوند او په هر څه پوهېدونکی دی وی وای چې الله څوک پزوی ولی سره نیولای دی الله لدی خبرو پاک دی اصلی حقیقت دا دی چې د ځمکې او آسمانونو ټولې هستۍ د هغه دي ټول د هغه د امر منونکي دي هغه د آسمانونو او ځمکې هستوونکی دی او د کومې خبرې چې هغه فیصله صادروي صرف دومره امر ورته کوي چې شه نو هغسې کیږي ناپوهان وایي چې الله په خپله ولې موږ سره نه غږیږي یا موږ ته کومه نښه ولې نه راوړي همداشان خبرې له دوی نه مخکې خلکو هم کولی د دې ټولو مخکنیو وروستنیو ګمراهانو ذهنیتونه یو شان دي باور لرونکو ته خو موږ په ډاګه څرګنده خپلې نښانې ښکاره کړي دي مونږ ته د حقایقو له علم سره زیری ورکوونکی او ویرونکی لیږلی او د دوزخ د خاوندانو په هکله ته نه پوښتل کیږي یهودیان او عیسایان به هیڅ کله له تانه خوشحاله نه شي تر څو چې ته د هغو په لاره لاړ نه شي دوی ته په کلکه ووایه چې سمه لاره یوازې همغه ده چې الله ښودلې ده او که ته له هغه علم نه وروسته چې درکړای شوی دی د هغو په خواهشونو پسې لاړ شي
نستا هیت دوست و مرستن دوی نشتا چه دا الله لنی ونی ندی وش غوری الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ أُولَئِكَ يُؤْمِنُونَ بِهِ وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ كُمُ خَلْكُ تَجِمُونَ كِتَابَ وَرْكَرَهِ دَيَا هُغُ إِدَاسِ الْوَلِي چَ تَنْغَ دَهَ غَدِ الْوَسَّلُ وَحَقْ دَي هُغُي وَرْبَانْدِ دَزْرُلُ كُمِ إِيمَان رَا وَرَهِ دَي او څوک چې د هغه د نه منلو چلند غوره کړي هغوی په اصل کې زیانمن دي ای بني اسرائیلو زما هغه نعمت در یاد کړئ چې پر تاسې مې لورغولی وو او دا چې ما تاسې ته د نړۍ پر ټولو قومونو فضیلت درکړی هغه ورځ نه چې هیڅوک به هیچ چا ته یوه ذره په درد نه خوري نه به له چا نه فدیه قبوله کړای شي نه به کوم سپارښت انسان ته ګټه ورسوي او نه به ګناهکارانو ته له کومې خوا نه څه مرسته ورسېدای شي یاد کړه هغه وخت چې پر ابراهیم باندې د هغه رب د څو خبرو ازمویښتو کړ او هغه ټولې سرته ورسولې نو الله وفرمایل زه تا د ټولو خلکو قائد ټاکم ابراهیم عرض وکړ او آیا زما له اولادې سره هم همدا وعده ده هغه جل علا شانهو وویل زما وعده له ظالمانو سره نشته دا چې مونږ دا کور یعنی کعبه د خلکو لپاره مرکز او د امن ځای جوړ کړی او خلکو ته مو امر کړی و چې په کوم ځای کې چې ابراهیم د عبادت لپاره درېږي هغه ځای په مخصوصه توګه د لمانځه ځای جوړ کړی او ابراهیم او اسماعیل ته مو په کلکه ویلي و چې زما دا کور د طواف کوونکو چیله کیدونکو یعنی اعتکاف کوونکو او رکوع او سجده کوونکو لپاره ستره کړی قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أغفره إلى عذاب النار وبئس المصير او دا چې ابراهیم دعا وکړه ای زما ربا دا خار د امن خار وګرځوه او د دې اوسیدونکو څخه چې څوک الله او آخرت مني هغو ته هر ډول میوې روزي کړه د هغه رب په ځواب کې وفرمایل او چې څوک یې ونه مني د دنیا د څو ورځني ژوندانه وسایل خو زه هغو ته هم ورکوم خو عاقبت به هغوی د دوزخ په لوري راکاږم او هغه ډېر ناکار استوګنځای دی وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم او در یاد کړه چې کله ابراهیم او اسماعیل د دې کور دیوالونه پورته کول نو دعا یې کوله ای زمونږ ربه له موږ نه دا خدمت قبول کړه
تد هر چه اوریدون که او پو طول و شیان و پوهیدون که بابا مونږ دواړه تا ته غاړه يهودينکي وګرځوه زمونږ له زوزات نه یو داسې قوم را وبلکوه چې تا ته غاړه يهودينکي وي مونږ ته د خپل عبادت لارې لیکې را زده کړه او زمونږ توبه قبوله کړه ته لوی بخونکی او رحم کوونکی ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم او اي ربا فدي خلقو كده هم دوی لقوم نيو دعسي پیغمبر را پاتس وچه دوی تستا آياتون واوروی وغو تا كتاب و حكمت ورزده کری او ده غو جوان ستره کری تده لوی قدرت و حكمت سيختنی ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين وڅوک دی چې د ابراهیم د مسلک نه کرکه وکړي له هغه چا پرته چې په خپله خپل ځان په حماقت او جهالت کې اخته کړی وي بل څوک دا حرکت کولی شي ابراهیم خو هغه څوک دی چې موږ په نړۍ کې د خپل کار لپاره غوره کړی یو او په آخرت کې به هغه د صالحانو په ټولي کې وي غد داسی او چه کلی رب ورته ویل غاړه کېږده نو هغه سم د لاسه وویل ما د کایناتو واکوال ته غاړه ایښې ده پر همدې مسلک باندې د تلو لارښودنه هغه خپل زوزات ته کړې وه او همدا سپارښتنه یعقوب خپلې اولادې ته کړې وه هغه ویلي وو چې زما بچیانو الله ستاسې لپاره همدا دین غوره کړی دی له دې عمله د مرګ تر وخته مسلمان پاتې شو آیا تاسی هغه وخت حاضر وی چې کله یعقوب له دې دنیا نه رخصتی ده؟ د مرګ په وخت کې له خپلو بچیانو نه پوښتنه وکړه بچیانو له ما وروسته به تاسې د چا بندګي کوئ؟ هغو ټولو په ځواب کې وویل موږ به د همغه یوه خدای بندګي کوو چې هغه تا او ستا پلرونو نیکونو ابراهیم اسماعیل او اسحاق په خدایی منلی دی او موږ همغه ته غاړه ایښودونکي یو وی څه کسانو چې تیر شول څه چې هغو ګټلي دي د هغو لپاره دي او څه چې تاسې ګټئ هغه ستاسې لپاره دي له تاسې نه به د دې پوښتنه ونه شي چې هغو څه کول یهودیان وای یهودیان شی نو سم لاره به عمومی عیسایان وای عیسایان شی چه هدایت درته وشي دوی ته ووایه نه بلکې د ابراهیم مسلک چې پاک وو او ابراهیم له مشرکانو نه نه وو
مسلمانان وای چې موږ ایمان را وړای دی په الله او پر هغه هدایت چې موږ ته راغلی دی او هغه چې ابراهیم اسماعیل اسحاق او د یعقوب زو ذات راغلی او هغه چې موسی عیسی او نورو ټولو پیغمبرانو ته د هغو د رب له لورې ورکړی شوی و موږ د هغو په منځ کې هیڅ توپیر نه کوو او موږ الله ته سر ټیټوونکي یو فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم بیا که هغوی همغسی ایمان را وړل که چې تاسې را وړی دی نو سمه لاره یې وموندله او کله هغه نه مخ واړوي نو څرګنده خبره ده چې هغوی په ځیلیتوب یعنې شقاوت کې نښتي دي له دې امله ډاډه اوسئ چې د هغو په مقابل کې الله ستاسې د ملاتړ لپاره کافي دی هغه هر څه اوري او پر ټولو شیانو پوهیږي وایه د الله رنګ غوره کړئ د هغه له رنګ نه به ښه د چا رنګ وي او موږ د همغه بندګي کوونکي یو ای پیغمبره دوی ته ووایه آیا تاسې د الله په باب له موږ سره جګړه کوئ په داسې حال کې چې همغه هم زموږ رب دی او هم ستاسې زموږ عملونه زموږ او ستاسې عملونه ستاسې لپاره دي او موږ خپله بندګي یوازې د الله لپاره خالصه کړې ده یا آیا ستاسې وینا دا ده چې ابراهیم اسماعیل اسحاق یعقوب او د یعقوب زوزات ټول یهودیانو یا نصرانیانو ووایه تاسې ډېر ښه پوهیږئ که الله له هغه چا نه به لوی ظالم بل څوک وي چې د الله له لورې هغه ته د یوې شاهدۍ ذمواري ورلغاړې شوې وي او هغه پټه کړي ستاسې له حرکتونو څخه خو الله ناخبره نه دی هغوی څه کسانو چې لاړل د هغو ګټلي د هغو لپاره وو او ستاسې ګټلي ستاسې لپاره له تاسې نه به د هغو د عملونو په باب پوښتنه ونه شي سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم ناپوهان به ارومرو وایي پر دوی څه شوي دي چې په ناڅاپي توګه له هغې قبلې نه واوښتل چې مخکې یې د هغې لورې ته لمونځ کوو ای پیغمبره دوی ته ووایه ختیځ او لویدیځ ټول د الله دي د الله چې هر چا ته خوښه شي سمه لاره ورښي وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم
او په همدې ډول مونږ تاسې یو امت وسط ګرځولی یاست تر څو تاسې په نړیوالو شاهدان او پیغمبر پر تاسې شاهد اوسي. پخوا چې تاسې کوم لوري ته مخ اړو هغه مو صرف د دې ښوونې لپاره قبله ټاکلې وه چې څوک د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیروي کوي او څوک په شا اوړي. دا کار خو ډېر سخت و، مګر د هغو کسانو لپاره هیڅ سخت ثابت نه شو چې د الله له لارښوونې نه یې ګټه اخیستې وه. الله به ستاسې دا ایمان هیڅکله ضایع نه کړي. باور ولرئ چې هغه پر خلکو ډیر زیات مهربان او رحمت کوونکی دی. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. د آسمان لوري ته ستا بیا بیا مخ اوښتل مونږ وینو. دا دی مونږ تا د هغې قبلې لوري ته ګرځوو چې ستا خوښیږي. د مسجد حرام لوري ته مخ وګرځوه. اوس چې تاسې هر چیرته اوسئ نو همغه لوري ته مخ واړوئ، لمونځ وکړئ. کومو خلکو ته چې کتاب ورکړی شوی دی ښه پوهیږي چې د قبلې بدلېدو دا امر د هغو د رب لخوا او حق دی، خو له دې سره سره چې دوی څه کوي الله ورڅخه ناخبره نه دی. ولئن اتيت الذين اوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. که ته دې اهل کتابو ته هره نښانه راوړې نشي کیدای چې دوی ستا د قبلې پیروي وکړي، او نه ته دا کولی شي چې د هغو د قبلې پیروي وکړي، او د هغو هیڅ یوه ډله د بلې ډلې د قبلې پیروي ته هم تیاره نه ده. او که ته له هغه علم نه وروسته چې درته راغلی دی د هغو غوښتنو پسې لاړ شي نو ارومرو به په ظالمانو کې وشمیرل شي. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. کومو خلکو ته چې مونږ کتاب ورکړی دی هغوی دا ځای چې قبله ټاکل شوې ده داسې پیژني لکه څنګه چې خپله اولاده پیژني، خو له هغو نه یوه ډله د پوهې او ادراک سره سره حق پټوي. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. دا په غوڅه توګه یوه حقه خبره ده ستا د رب له لوري، نو ته د هغې په باب هیڅکله شکمن کیږه مه. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ده هر چا لپاره یو لوری دی چې هغه ته مخ اړوي، نو تاسې د ښېګڼو په لوري په ځغستا شئ. هر چیرته چې اوسئ الله به تاسې ټول ومومي. د هغه له قدرت نه هیڅ شی دې باندې نه دی. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. چې له هر ځای نه تېرېږي له همغه ځایه د لمانځه په وخت کې خپل مخ د مسجد حرام لوري ته واړوه، ځکه چې دا ستا د رب بیخي په حقه فیصله ده او الله ستاسې له عملونو نه بخبره نه دی. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم
شقاه لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. اول هر ځای چې تیریږي خپل مخ د مسجد حرام لوري ته وګرځوه، او هر چیرته چې تاسې یی د همغه لوري ته مخ واړوئ لمونځ ادا کړئ تر څو ستاسې په خلاف خلکو ته دلیل په لاس ور نشي. هو، د ظالمانو ژبه به په هیڅ حال کې ونه تړله شي. خو له هغو نه مه وېرېږئ، بلکې له ما نه وېرېږئ، او د دې لپاره چې زه پر تاسې خپل نعمتونه پوره کړم، او په دې هیله چې زما د دې امر په عملي کولو تاسې د همغسې خلاصون لاره ومومئ. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. لکه چې تاسې ته په دې سره برای در په برخه شوئ چې ما ستاسې په منځ کې په خپله له تاسې نه یو پیغمبر مبعوث کړ چې تاسې ته زما آیتونه اوروي، ستاسې ژوند سوتره کوي، تاسې ته د کتاب او حکمت ښوونه کوي، او تاسې ته هغه خبرې در زده کوي چې تاسې پرې نه پوهېدئ. له دې امله تاسې ما په یاد ولرئ، زه به تاسې یاد کړم، او زما شکر ادا کړئ، د نعمت ناشکري مه کوئ. أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. أي مؤمنانو بصبر أو المان زسرم رستو واري الله ده صبر لرنكو ملقر عيده. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. او هغو خلکو ته چې د الله په لار کې ووژل شي مړه مه وایئ، داسې خلک خو په حقیقت کې ژوندي دي، مګر تاسې دا شعور نه لرئ چې د هغو په ژوند خبر شي. ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين. او مون با اروم رو پا ویرا خطر الوگا ده سر او مال پا تاوان او ده عایدات و پا خساره که پاخته کولو پر تاسی از مویخت کو. الذین اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا لله و انا الیه راجعون. او زیرای ورکړه صبر کوونکو ته هغه کسان چې کله ورته کوم مصیبت ورسیږي وایي موږ د الله یو او د هغه لوري ته ورګرځېدونکي یو. اولئک علیهم صلوات من ربهم ورحمت واولئک هم المهتدون. دا همغه کسان دي چې د دوی د رب له خوا پر دوی مغفرت او نعمت دی او هدایت کړی شوی دی. ان الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فان الله شاكر عليم. یقینی توګه صفا او مروه د الله له نښانو څخه دي. له دې امله څوک چې د بیت الله حج یا عمره وکړي د هغه لپاره اوبال نشته که د دې دو غونډیو ترمنځ طواف وکړي، او څوک چې په خوښه مینه څه نیک کار وکړي الله پرې خبر دی او د هغه قدر کوونکی دی. أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. كم
خلق چې زمونږ نازل شوی روخانه لارښودنی او هدایات پټوي په داسې حال کې چې مونږ هغه د ټول انسانانو د لارښودنې لپاره په خپل کتاب کې بیان کړي دي باور ولري چې الله هم ورباندې لعنت وایي او ټول لعنت ویونکي هم ورباندې لعنت وایي الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم البته څوک چې دا کار پریږدي خپل کړه وړه سم کړي او څه چې پټ کړي وو د هغو په بیانولو پیلو کړي هغو ته به زه بښنه وکړم او زه لوی بښونکی او رحم کوونکی یم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين كم كسانو چه ده كفر چلند غور کر او همدا ده كفر حالت که مرشول په هغو باندې ده الله پرختو او ټول انسانانو لعنت ده خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون په همدې لعنتي حالت کې به د تل لپاره اوسیږي نه به د هغو په عذاب کې اسانتیا راشي او نه به بیا ورته کوم بل مهلت ورکړی شي الهکم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحیم ستاسې خدای همدا یو خدای دی له هغه رحمان او رحیم نه پرته بل کوم خدای نشته إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون د دې حقیقت پیژندنې لپاره که کومه نښه نښانه په کار ده نو څوک چې له پوهې نه کار اخلي د هغو لپاره د آسمانونو او ځمکې په ساختمان کې یو په بل پسې د شپې او ورځې په پرله پسې راتګ کې په هغو کښتیو کې چې د انسانانو د ګټې وړ شیانو د وړلو راوړلو لپاره په سیندونو او سمندرونو کې ګرځي راګرځي د باران په هغو اوبو کې چې الله یې له پاسه راوروي او د هغو په وسیله ځمکه ژوندی کوي او په خپل دغه انتظام سره یې په ځمکه کې هر راز ساکخان خواره کړي دي د بادونو په لګېدو کې او په هغو وریځو کې چې د آسمانونو او ځمکې په منځ کې د امر ښکیل دي بې شمېره نښانې دي يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب خود خدای پر یووالی باندې د دې ښکاره څرګندو دلالت کوونکو نښو نښانو د لیدلو سره سره هم ځینې خلک داسې دي چې له الله نه پرته نور د هغه سیالان او مخه یې ګرځوي او پر هغو داسې مین دي لکه چې څنګه له الله سره مینه لرل ښایي په داسې حال کې چې ایمان لرونکو ته تر هر چا زیات الله ګران وي هغه ادراک او احساس چې دې ظالمانو ته د عذاب د لیدو په وخت کې پیدا کېدونکی دی که همدا نن دوی لیدلی وای نو باور به یې راغلی وای چې ټول قوت او ټولې واکمنۍ یوازې الله لره دي او په دې به یې هم باور شوی وای چې
الله سره ډیر سخت عذاب شته. تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. کله چې هغه سزا ورکړي په هغه وخت کې به حالت داسې وي چې هماغه لیډران او رهبران چې په دنیا کې پیروي کېدله له خپلو پیروانو څخه به بېزاري څرګنده کړي، خو په عذاب به اخته شي او د هغو د ټولو سببونو او وسایلو لړۍ به پرې کړه شي. وقال الذين اتبعوا لو ان لنا كره فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله اعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. او هغه خلک چې په دنیا کې د هغو پیروي کوله او به وایي چې کاشکې یو ځل بیرته دنیا ته زموږ تک شوی وای، نو څنګه چې نن دوی له مونږه بېزاري څرګندوي نو مونږ به هم له دوی نه بېزاري ښکاره کړې وای. په دغه راز به الله د دې خلکو هغه عملونه چې دوی یې په دنیا کې کوي داسې د دوی مخې ته کیږدي چې دوی به د افسوس او پښیمانتیا لاسونه سره وموښي، قل أورنا دوتلو هيتس اللاربا بيتان نكري. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. اے خلکو، پس مکه کې چې کوم حلال او پاک شیان دي هغه خوری او د شیطان په خودل شو لارو مزی هغه ستاسې ښکاره دښمن دی. انما یأمرکم بالسوء والفحشاء وان تقولوا علی الله ما لا تعلمون. تاسی ته د بدی او بی حیایی امر کوي او دې ته ملمسوي چې په خدای پورې هغه خبرې وتړئ چې تاسې پرې نه پوهیږئ چې هغه الله نه دي ویلي. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. غوته چې کله ویل کیږي چې د الله د اوامرو پیروي وکړئ نو په ځواب کې وایي چې مونږ به د همغه مسلک پیروي کوو چې مونږ پر هغه باندې خپل پلرونه نیکونه میندلي دي، ښه نو که د هغو پلرونو نیکونو له پوهې نه هیڅ کار هم نه وي اخیستی او سمه لارې نه وي موندلي، آیا بیا هم دوی د هغو پیروي کوي؟ ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. دا خلق چې د خدای پر خودل شوی لار باندې لتلونه انکار کړای دی، د دوی حالت کټ مټ داسې دی لکه چې شپانه څارویو ته آواز کوي او هغوی د بلنې او شړنې له غږ نه پرته نور څه نه اوري. دوی کاڼه دي، ګونګیان دي، ړانده دي، ځکه خو په هیڅ خبره نه پوهېږي. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. أي مؤمنان که تاسې په رښتیا سره د همدې الله بندګي کوونکي یاست نو کوم پاک شیان چې مونږ درکړي دي هغه په بې پروایۍ سره خوری او د الله شکر باسي. انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما اهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا اثم عليه ان الله غفور رحيم. د الله له لوري که پر تاسې څه بندیز لګول شوی دی نو هغه دا دی چې
د خپل مړ شوي یعنی مردار غوښه د وینې او د خوب د غوښې له خوړلو نه ډډه وکړئ او داسې کوم شی مه خورئ چې پر هغه باندې له الله نه پرته د بل چا نوم اخیستل شوی وي هو که څوک د اړتیا په حالت کې وي او له دغو شیانو نه څه شی بېل دي چې د قانون ماتولو اراده ولري یا له حده تیری وکړي وخوري نو پر هغه باندې څه وبال نشته الله بخونکی او رحم کونکی دی ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا اولئك ما ياكلون في بطونهم الا النار أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم فقط داده څوک چې هغه حکمونه پټوي چې الله په خپل کتاب کې نازل کړی دي او په لږ غوندې دنیوي ګټو یې له لاسه ورکوي هغوی په اصل کې خپلې ګیډې له اوره ډکوي د قیامت په ورځ به الله جل علا شانه هیڅ کله له دوی سره خبرې ونه کړي او نه به یې تزکیه کړي او د هغو لپاره دردونکی عذاب دی اولئک الذین اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما اصبرهم على النار دا هغه خلک دي چې د سمې لارې په بدل کې ګمراهي واخیستله او د بخښنې په بدل کې عذاب واخیست څومره حیرانتیا ده د دوی حوصلې ته چې د عذاب زغملو ته تیار دي ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد دا ټول کارونه ځکه وشول چې الله خو له حق سره سر تر پایا برابر کتاب نازل کړی مگر کوم خلکو چې په کتاب کې اختلافونه منځته راوړل هغوی په خپلو لانجو کې له حق نه ډیر لرې لاړ ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون نیکی یوازې دا نه ده چې تاسې خپل مخونه ختیځ لوري ته واړوئ یا لویدیځ لوري ته بلکې نیکی دا ده چې انسان الله او د قیامت ورځ او پرښتې او د الله نازل کړای شوي کتابونه او د هغه پیغمبران د زړونو کومې ومني او د الله په مینه کې خپل ګران مالونه په خپلو خپلوانو ایتیمانو مسکینانو پردیسیانو درویزګرو او د غلامانو په آزادۍ مصرف کړي المنز قائم کړي زکات ورکړي او نیکان هغه کسان دي چې کله وعده وکړي ترسره یې کړي او د تنګسي او غمونو په وخت کې او د حق او د باطل په جګړه کې صبر وکړي همدا ریښتینی او همدا پرهیزګار خلک يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة
فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. اے مؤمنان، ستاسو لپاره د قتل په دعوا کې د قصاص حکم لیکل شوی دی. آزاد د آزاد په مقابل کې وژل شي، او غلام د غلام په بدل کې، او ښځه د ښځې په بدل کې. هو، کله کوم قاتل سره د هغه دینی ورور یو څه نرمۍ کولو ته تیار وي، نو په ښه وجهه دې د وژنې د بدل په باب اقدام وشي، او پر قاتل باندې لازمه ده چې په صداقت سره خونه یې ورکړي. دا ستاسو د رب لخوا اسانتیا او رحمت دی. کله دینه ورسته څوک تجاوز وکړي، د هغه لپاره دردونکی عذاب ده. ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب لعلکم تتقون. هوښیاران، ستاسو لپاره په قصاص کې ژوند ده. په کار ده چې له دې قانون نه سر ونه غړوئ. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. پر تاسو باندې فرض کړئ شوی ده چې کله له تاسو نه د کوم یو د مرګ وخت رانږدې شي، او هغه له ځانه وروسته مال پرېږدي، نو مور پلار او خپلو خپلوانو ته دې په مناسبه توګه وصیت وکړي. دا حق دی پر پرهیزګاران. فمن بدله بعد ما سمعه فانما اثمه على الذين يبدلونه ان الله سميع عليم. نو چا چې وصیت واورېده او بیا یې هغه بدل کړ، نو د هغه وبال به د بدلوونکو په غاړه وي. الله د هر څه اورېدونکی او په هر څه پوهېدونکی دی. فمن خاف من موص جنفا او اثما فاصلح بينهم فلا اثم عليه ان الله غفور رحيم. البته کله چا سره دا اندېښنه وي چې وصیت کوونکي په ناپوهۍ یا په قصدي توګه حق تلفي کړې ده، او هغه د دې موضوع د اړوندو کسانو په منځ کې روغه وکړي، نو پر هغه باندې هیڅ وبال نشته. الله بخونکی او رحم کوونکی ده. یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلكم لعلكم تتقون. اے مؤمنان، پر تاسی روزی فرض کرائی شوی لکه چل تاسی نا دا مخی پیغمبرانو پا پیروانو فرض کرائی شوی وی، لدین دا حیل دا چه تاسی که دا پرهیزگاری صفت پیداش. ایاما معدودات فمن کان منکم مریضا او علا سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. د څو ټاکلو ورځو روژې دي. کله تاسې نه څوک ناروغ وي یا پردیس وي، نو په نورو ورځو کې د هموغومره شمېر پوره کړي، او کوم خلک چې د روژې نیولو وسه نه لري لکه د لوی عمر او دوامداره مرض خاوندان وي نه نیسي، نو هغه دې فدیه ورکړي. د یوې روژې فدیه یو مسکین ته خواړه ورکول دي. او څوک چې په خپله مینه څه زیاته نیکي وکړي، نو دا د همغه لپاره غوره ده. خو که تاسی پوهیږئ، نو ستاسو لپاره ښه هم دا ده چې روژه ونیسئ. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا او على سفر فعدة من أيام أخر
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. رمضان هرم ياشتا چپهريك قرآن نازل كريشو چې د انسانانو لپاره له سره تر پایه هدایت ده او داسې څرګندې لارښودنې پکې دي چې د سمې لارې ښوونکې او د حق او باطل یو له بله په ډاګه بیلوونکي دي. له دې کبله څوک چې له دې وروسته دا میاشت ومومي پر هغه لازمه ده چې دا ټوله میاشت روژه ونیسي، او که څوک ناروغ یا مسافر وي نو هغه دې په نورو ورځو کې د روژو شمیر پوره کړي. الله پر تاسې آسانتیا راوستل غواړي، سختی راوستل نه غواړي. له دې امله تاسې ته دا طریقه ښودله کیږي تر څو تاسې د روژو شمیر پوره کړی شي، او په کوم هدایت چې الله تاسې سرلوړي کړي یئ په هغه سره د الله لویي وستایئ او شکر کوونکي اوسئ. قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أو إيه پیغمبرا، زما بندگان کله تانه زما په باب پوښتنه وکړي نو هغو ته ووایه چې زه ورته ډېر نږدې یم، بلونکی چې کله ما وبلي زه د هغه بلنه اورم او ځواب ورکوم. نو هغو ته ښایي چې زما بلنې ته لبیک ووایي او پر ما باندې ایمان راوړي. ته دا خبره هغو ته واوروه، کیدای شي چې هغوی سمه لاره ومومي. احل لكم ليلة الصيام الرفث الى نسائكم هن لباس لكم وانتم لباس لهم علم الله انكم كنتم تختانون انفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالان باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ستاسو لپاره د روژې په شپو کې خپلو مېرمنو سره یو ځای کېدل روا کړای شوي دي. هغوی ستاسو جامه او تاسو د هغو جامه یاست. الله ته څرګنده شوه چې تاسو په پټه پټه له خپلو ځانونو سره خیانت کوو، خو هغه ستاسو ګناه وبخله او در تیر شو. اوس تاسو له خپلو مېرمنو سره د شپې یو ځای شئ، او کوم خوند چې الله تاسو ته روا کړی دی هغه واخلئ. همدارنګه د شپې له مخې خورئ څښئ تر هغه وخته چې د شپې د ترږمۍ له تورې لیکې نه مو د سپې د داغه څړیکه تر سترګو شي. له هغه وروسته دا هر څه پرېږدئ، تر شپې پورې خپله روژه بشپړه کړئ، او کله چې تاسو په جوماتونو کې څیله یاست یعنې اعتکاف کوئ نو د خپلو مېرمنو سره نږدېوالی مه کوئ. دا د الله وضع کړي حدود دي، دې ته نږدې مه ورځئ. دغه شان الله خپل حکمونه خلکو ته په ډاګه څرګندوي، ښایي چې هغوی له ناوړه چلند نه ځانونه وژغوري. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. او تاسې مو په خپلو منځو کې یو د بل مال په ناروا توګه خورئ، او مو هغه حاکمانو ته په دې غرض وړاندې کوئ چې تاسې ته په قصدي توګه او ظلم سره د نورو د شتمنۍ د خوړلو فرصت په لاس درشي، په داسې حال کې چې تاسې پوهیږئ. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت
البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. خلق لتا څخه د سپوږمۍ د نړۍ کې دوه غټي دوه په باب پوښتنه کوي. ووایه دا د خلکو لپاره د نیټو ټاکلو او د حج نښانې دي. دا هم ورته ووایه چې دا څه نیکي نه ده چې تاسې خپلو کورونو ته د هغو د شا له لوري ننوځئ. اصلي نیکي خو دا ده چې انسان د الله له خفه کولو نه ځان وژغوري. نو تاسې خپلو کورونو ته د دروازو له لارې ورشئ. لالله نا ويريدون كي وسي خاي چه بريالي توب در پا برخش. قاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. او تاسي ده الله پا لار كي لهو كسانو سر وجنگي گئي چه لتاسي سر جنگي گي و تيراي مكوي چه الله تيري كون كي نخو خوي. وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُوكُمْ فِيهِ فَإِنْ قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ كَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ. له هغو سره وجنګېږئ هر چېرته چې ورسره مخامخ شئ هغوی وباسئ له کومه ځایه چې هغو تاسې ایستلي ځکه که وژل هر څومره بد عمل دی خو فتنه له هغه نه هم ډېره بده ده او مسجد حرام ته نږدې چې تر څو پورې هغوی له تاسې سره نه وي جنګېدلي تاسې هم ورسره مه جنګېږئ خو تر څو پورې چې هغو هلته له جنګېدو نه لاس نه وي اخیستی نو تاسې هم بې له کومې اندېښنې هغوی ووژنئ چې د داسې کافرانو هم دا سزا ده. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. بیا که هغوی منه شول نو وپوهېږئ چې الله بخونکی او رحم کوونکی ده. قاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن تاسی له هغو سره جنګېږئ تر دې پورې چې فتنه پاتې نه شي او دین د الله لپاره شي. بیا که هغوی لاس په سر شول نو وپوهېږئ چې له ظالمانو پرته د بل چا په ضد لاس غځول روان نه دي. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. ده حرام میاشت بدله همغه حرام میاشت ده او ده طول و حرمتون و مرعات با یوشان برابر وی. نو که څوک پر تاسې تیری وکړي تاسې هم په همغه ډول پر هغه تیری وکړئ. البته له الله نه په ویره کې اوسئ او په دې وپوهېږئ چې الله د همغو خلکو ملګری دی چې د هغه د حدودو له ماتولو نه ډډه کوي. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. ده الله په لار کې مال ولګوي او په خپلو لاسونو خپل ځانونه په هلاکت کې مه غورځوئ. د ښېګڼې لار غوره کړئ چې الله ښېګڼه کوونکي خوښوي. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من
صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب الله درزال پاره چه کل ده حج و عمره نیتو کری نو هغاتر سر کری او که چیرته ایثار شي نو چې هر څه قرباني مو د الله سره پوره وي د الله حضور ته وړاندې کړئ او خپل سرونه مخریئ تر هغه پورې چې قرباني خپل ځای ته نه وي رسېدلی او که څوک ناروغ وي یا یې په سر کې څه تکلیف وي او له دې امله خپل سر وخري نو هغه ته دا پکار ده چې د فدیې په توګه روژې ونیسي یا خیرات وباسي یا قرباني ورکړي بیا که تاسی تا امنیت پا برخشو او تاسی ده حج لورادزو مخی مکی تا ورسیدی نو چاچی لتاسی چخا ده حج ده ورادزو لراتلون مخی لعمری نا گتا واخیستلا اقا دی ده خپل واس پا اندازه قربانی و کلی او که قربانی و نمیندلا نو دری رو جیده ده حج پا دوران که او رو جیده کور تلستنی دو روستا پا ده غشان ده لس رو جی پورا کلی دا آسانتیا د هغه چا لپاره ده چې کور کهولې مسجد حرام ته نږدې نه وي د الله د دې حکمونو له تخلف نه ځان وژغورئ او په دې ښه وپوهېږئ چې الله ډېر سخت سزا ورکوونکی دی الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب د حج میاشتې ټولو ته څرګندې دي څوک چې په دې ټاکلو میاشتو کې د حج نیت وکړي هغه باید په دې خبر اوسي چې د حج په دوران کې له هغه څخه څه شهواني عمل څه ناوړه فعل څه جنګ جګړه صادره نه شي او تاسې چې څه نیک عمل کوي الله پرې پوهیږي د حج د سفر لپاره د لارې توښه درسره واخلئ او تر هر څه ښه د لارې توښه پرهیزګاري ده نو ای هوښیارانو زمالنا فرمانينا ددوك ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من او کله حج کولو سره سره تاسې د خپل رب د فضل په لټه کې هم شئ نو څه باک نه لري بیا چې کله له عرفات نه ځئ نو په مشعر الحرام یعنې مزدلفه کې ایثار شئ الله یاد کړئ او په هغه شان یې یاد کړئ چې تاسې ته یې لارښودنه کړې ده که نه خو له دې نه مخکې تاسې ګمراه وئ ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بیا له کوم ځای نه چې نور ټول خلک را ګرځي له همغه ځایه تاسې هم را وګرځئ او له الله نه بښنه وغواړئ په یقیني توګه هغه بښونکی او رحم کوونکی دی فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق بیا کله چې مو د خپل حج رکنونه ادعا کړل
نو څنګه چې مو په خوا خپل پلرونه نیکونه یادول همغسی اوس الله یاد کړی بلکې له هغه نه هم زیات خو په الله یادونکو خلکو کې هم ډېر توپیر شته له هغو نه څوک داسې دي چې وایي ای زموږ ربه موږ ته هر څه په همدې دنیا کې راکړه دغسې انسان ته په آخرت کې هیڅ برخه نشته ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار او توك واي ايز من غربة من تهم د دنیا او هم د آخرت کی گنی را پو برخکڑا او موگ د اور لعذاب وسط اولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب دا سه خلق په خپلو کړو سره سم په دواړو داراینو کې د برخې څښتنان وي او د الله په حساب اخیستنه کې به څه ځنډ را نشي فَمَنْ تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ وَمَنْ تَأَخَّرَ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ لِمَنِ اتَّقَى وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ دا دشمار چو رزی دی چه تاسی باید خدای پا یاد که تیر کری بیا که توک تلوارو کری پا دو رزو که راستون شی نو اوبال نشتا او که توک راستنی دل وزندوی نو هم چه باک نشتا پا دیشت چه دا و رزی پا پرهیزگاری تیری کری دا الله له نافرمانی نزان وژغوری او ښه پوه شئ چې یوه ورځ د هغه حضور ته ستاسې وړاندې کیدل دي ومن الناس من یعجبک قوله فی الحیاة الدنیا ویشهد الله علی ما فی قلبه وهو ألد الخصام په انسانانو کې څوک داسې دي چې د هغه خبرې د دنیا په ژوند کې تاسې ته ډېرې ښې ښکاري او هغه پر خپلې نیک نیتۍ باندې په وار وار الله شاهد نیسي خو په حقیقت کې هغه د حق ډېر سخت دښمن وي وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد او کله چې هغه ته قدرت په لاس ورځي نو په ځمکه کې د هغه ټولې هلې ځلې د دې لپاره وي چې فساد خور کړي کښتونه لوټ کړي او انساني زوزات له منځه یوسي په داسې حال کې چې الله هغه ذات چې هغه به شاهد نیو هېڅکله فساد نه خوښوي اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد وكلا چه ورته ویل کیگی چه لالله نووی ریگا نو دخپل پت او آبرو مفکوره پر گناه تینگوی داس بنی آدم لپارا دو زخده او حقا دیر ناکار استو گنزاید ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد د بل پلوه په انسانانو کې داسې څوک هم شته چې د خپل خدای د رضا په لټه کې خپل سر قربانوي او په داسې بندګانو باندې الله ډېر زیات مهربان دی يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين اي مؤمنان تاسي په هر اړخیز ډول په اسلام کې ننوزی او د شیطان پیروي مکوي شهر استاسخ كراد من ده إن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم كمي خكارات سرگندي لاركودني چه تاسي ترا غلي دي
که ده هغول من دلو روستا بیا هم تاسی وخویگی نخو وپوهیگی چه الله پر طول غالب ده حکمت خواند او پوهده. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. كده دي طول نصيحتون وأولار خودن ورست بيا هم خلق سم نوي نو آیا اوس هغوی دې ته سترګې په لاره دي چې الله د وریځو چتری ودروي د پرښتو له صفونو سره دوی ته مخامخ راشي او پریکړه وکړی شي؟ په پای کې خو ټولې چارې د همدې الله حضور ته وړاندې کېدونکي دي. هل بني اسرائیل کم آتیناهم من آیت بینه ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. لبني اسرائيل نه پوښتنه وکړه، موږ څنګه ښکاره څرګندې نښې نښانې ورښودلي دي؟ او دا هم ورڅخه پوښتنه وکړه چې کوم قوم چې د الله نعمت له مندلو وروسته په بدمرغۍ سره بدل کړي وغوت الله سنجا سخت سزاورك. إن للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. کومو خلکو چې د کفر لاره غوره کړې ده، هغو ته د دنیا ژوند ډېر خوږ او په زړه پورې ګرځېدلی دی. دوی پر مؤمنانو ملنډې وهي، خو د قیامت په ورځ به همدا پرهیزګاران د دوی په پرتله د لوړ مقام خاوندان وي. پاتې شوه د دنیا روزي، نو د الله واک دی، چا ته یې چې خوښه شي بې حسابه یې ورکوي. فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاء البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. بلومري وقت طول خلق في والله روان بیا چې دې وضې دوام ونه کړ او اختلافونه رامنځته شول، نو الله پیغمبران ولیږل چې په سم تګ زیری ورکوونکي او د انحراف له نتیجو څخه ویرونکي و، او د هغو سره یو ځای حق کتاب ولیږه تر څو هغه اختلافونه چې د حق په باب د خلکو تر منځه راغلي وو فیصله کړي. او د دې اختلافونو پیښېدو دلیل دا نه و چې په ابتدا کې خلکو ته د حق ښودنه نه وه شوې، نه، اختلاف هغو کسانو را پیدا کړ چې د حق په برخه کې معلومات ورکړ شوی. هغو د روښانه لارښودنو له میندلو نه وروسته صرف په دې غرض حق پریښود بېلابېلې لارې رامنځته کړي چې غوښتل یې په خپلو منځو کې یو پر بل تیری وکړي. نو الله هغو کسانو ته چې پر پیغمبرانو یې ایمان را وړ په خپل اذن د حق هغه لار وښودله چې خلقو پکې اختلاف کړیو، د الله چې چاته خوښه شي سم لار وښي. ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم الباساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله
تاسی دا انگیرلی چه هم داسی با جنت ننوزی په داسې حال کې چې لا تر اوسه پر تاسې هغه هر څه نه دي تیر شوي چې له تاسې نه پر مخکنیو مؤمنانو راغلي دي. په هغو ستونزې راغلې، کړاوونه ورته ورسېدل، ولړزولي شول، ان تر دې چې د وخت رسول او د هغه مؤمنانو ملګرو فریادونه وکړل چې د الله مرسته به کله راشي. په هغه وخت کې هغو ته ډاډینه ورکړای شوه چې هو، د الله مرسته نږدې ده. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. خلق بختنك بي منتس مصرف كرو زواب ورکړه چې کوم مال چې تاسې لګوئ پر خپل مور او پلار، خپلوانو، یتیمانو، مسکینانو او پردیسیانو باندې ولګوئ، او تاسې چې هره ښېګڼه کوئ الله پرې خبري. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. تاسې ته د جنګ امر شوی دی او هغه تاسې ته ناکاره دی. کیدای شي چې یو شی تاسې ته ناکاره وي او همغه ستاسې لپاره ډېر غوره وي، او کیدای شي چې تاسې یو شی خوښوي او همغه ستاسې لپاره بد وي. الله پوهیږي، تاسې نه پوهیږي. وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. خلق پوښتنه کوي په حرام میاشت کې جنګېدل څنګه دي؟ ووایه په دې کې جنګ کول ډېر بد دي، خو د خدای له لارې نه د خلکو منع کول، پر الله باندې کافر کېدل، د مسجد حرام لاره د خدای پالونکو پر مخ تړل، او د حرم اوسېدونکي له هغه ځایه ایستل د خدای په وړاندې له دې نه هم ډېر زیات بد کار دی، او فتنه له وینو تویولو نه سخته ګناه ده. هغوی به له تاسې سره تل په جنګ اخته وي، ان تر دې چې که یې وسه ورسېږي نو تاسې به له دې دین نه واړوي. او په دې ښه پوه شئ چې له تاسې نه چې هر څوک له دې دین نه واوړي او د کفر په حالت کې ومري، د هغه عملونه به په دنیا او آخرت دواړو کې به بېزا او ضایع شي. داسې خلک ټول دوزخیان دي او تل به په دوزخ کې اوسي. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. د دې پر خلاف کوم خلکو چې ایمان را وړی دی او چا چې د خدای په لار کې خپل کور وطن پریښی او جهاد یې کړی دی، هغوی حق لري چې د خدای د رحمت هیله مند وي، او الله د هغو د خطاو بخونکی او پر هغو د خپل رحمت پیرزو کوونکی دی. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير
هو منافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة پوښتنه کوي د شرابو او جواری یعنی قمار څه حکم دی ووایا په دواړو کې لویه ګناه ده که څه هم د خلکو لپاره به څه ګټه هم پکې وي خو ګناه یې له ګټې نه ډیره زیاته ده پوښتنه کوي مونږ د خدای په لار کې څه مصرف کړو ووایا هغه څه چې ستاسې له اړتیا نه زیات وي په دې ډول الله تاسې ته خپل احکام په څرګنده توګه بیانوي خایی چه تاسی دو دنیا و آخرت دوارو پا با فکر رو کرده و یسألونک عن الیتاما قل اصلاح لهم خیر و ان تخالطوهم فإخوانهم والله یعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعمتكم پوښتنه کوي له یتیمانو سره دې څه چار چلند وشي ووایه په کوم ډول چلند کې چې د هغو ښېګڼې وي د همغه غوره کول ډېر ښه دي او که تاسې خپل او د هغو خرڅ او لګښت او ژوند ژواک سره ګډ او شریک کړئ څه باک نشته نو هغوی خو ستاسې ورونه دي د ورانکارو او روغچارو دواړو حال الله ته ښکاره دی که الله خوښ شوی وای نو په دې کار کې به یې تاسې له ستونزو سره مخامخ کړي وای مګر هغه په واکمنۍ سربېره د حکمت څښتن هم دی ولا تنکحوا المشرکات حتى یؤمنن ولأمة مؤمنة خیر من مشرکة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين لعلهم يتذكرون تاسی المشرک و خدو سره هیڅ کله نکاح مکوی ترسوی چه ایمان نوی را وڑای یو مسلمان وینزل آزاد مشرک ندیر خدا کچه هم چه ستاسی هغه دیر خوخوی او مسلمانی خزی مشرکانو ته هیڅ کله په نکاح مور کوی ترسو چه هغو ایمان نوی را وڑای یو مسلمان غلام لآزاد مشرک ندیر خدای که څه هم چې هغه ستاسې ډېر خوښ وي دا کسان تاسې د اور خواته دعوت کوي او الله په خپل اذن سره تاسې ته د جنت او بښنې په لوري بلنه درکوي او هغه خلکو ته خپل حکمونه په څرګنده توګه بیانوي کیدای شي چې هغوی درس واخلي او نصیحت ومني فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين پوښتنه کوي د حیض څه حکم دی ووایه هغه یو د پلیدۍ حالت دی په هغه کې له ښځو نه بېل اوسئ او هغو ته مه نږدې کېږئ تر څو چې هغوی پاکې شي بیا چې کله هغوی پاکی شي نو له هغو سره هغه شان یو ځای شي چې الله درته امر کړی دی د الله هغه خلک خوښیږي چې له بدۍ نه لاس واخلي او سپېڅلتیا غوره کړي واتقوا الله واعلموا
لكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ستاسي خزي ستاسي كختوني ستاسي خپل خوخه ده څنګه مو چې زرو غواړي هغه شان په خپل کښت کې تصرف وکړي او د خپل راتلونکي فکر ولري او د الله له خفګان نه ځان وژغوري ښه پوه شئ چې یوه ورځ به له هغه سره یو ځای کیږي. او ای پیغمبره، څوک چې ستا لارښودنې ومني هغو ته د بری او نیکمرغۍ زیری ورکړه. وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. الله نم پداس قسمونو خوڑلو کی میادوی چی پهو غو کی هدف لنی کی پرهیزگاری او دا خدای دا بندگانو دا کی گنی لکارون چخ منکولوی. الله ستاسی طول خبر آوری او په هر چی پوهیگی. کوم بې معنا قسمونه چې تاسې بې ارادې خوړلي وي پر هغو باندې مو الله نه نیسي، خو کوم قسمونه چې تاسې د زړه له کومې خوړلي وي پر هغو به مو ارومرو نیسي. الله ډېر بخونکی او تیریدونکی دی. خلق چې لخپل خدو سره د نا اړوندۍ قسم کوي هغو ته څلور میاشتې وخت دی کې ورته رجوع وکړه، نو الله بخونکی او رحیم دی. او که هغو د طلاق هوډ یعنی عزم کړی وي نو ودي پوهیږي چې الله هر څه اوري او په هر څه پوهیږي. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. كم خذو تا چه طلاق ورکره شوی وی غوی ده دریو حیزونو مودا پا انتظار تیره کری او دا ورته روانه ده چې هغه څه چې الله د دوی په رحم کې پیدا کړي وي هغه پټ کړي. هغوی ته هېڅکله نه ښایي چې داسې وکړي که په خدای او د آخرت په ورځ ایمان لري. که د هغو میړونه د خپلو اړیکو سمولو دپاره چمتو وي نو د همدې عدت په دوران کې په خپله نکاح کې د هغو د بیا راوستلو حق لري. د ښځو لپاره هم په معروفه توګه همغسې حقوق دي لکه څنګه چې د نارینهو پر هغو حقوق دي. البته نارینه پر هغو باندې یوه درجه لري او پر ټولو باندې الله غالب مقتدر او د حکمت او پوهې څښتن دی. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف او تسريح بإحسان ولا يحل لكم ان تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. طلاق دو ځله دی، بیا دې یا په سمه توګه ښه د وساتله شي او یا دې په ښه توګه رخصت کړی شي.
او په داسې شان رخصتول تاسې ته روان نه دي چې څه شی مو ورکړی وي له هغو نه یو څه بیرته ترې واخلئ. البته دا مستثنا ده چې ښځه او میړه د الله په حدودو باندې په درېدو کې اندېښمن وي. په داسې صورت کې که تاسې ته دا ویره وي چې هغوی دواړه به د الله پر حدودو ټینګ پاتې نه شي، نو د هغو دواړو په منځ کې د دې خبرې باک نشته چې ښځه خپل میړه ته یو څه بدل ورکړي او ځان ورڅخه بیل کړي. دا د الله ټاکلې پولې دي، له دې نه مه اوړئ. او څوک چې د خدای د پولو نه واوړي همغوی ظالمان دي. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. بیا کله دوه ځله طلاق ورکولو نه وروسته ښځې ته درېیم ځل طلاق ورکړي، نو هغه ښځه بیا د هغه لپاره روان نه ده، مګر دا چې بل چا سره د هغې نکاح وشي او هغه یې طلاق کړي. کله هغه وروسته لومړي میړه او دې ښځې دواړو دا فکر وکړ چې پر الهي حدودو به ودرېږي، نو که دوی یو بل ته رجوع وکړي څه باک نشته. دا د الله ټاکلي حدود دي، د هغو خلکو د لارمیندنې لپاره یې څرګندوي چې د هغه د حدودو د ماتولو په عاقبت پوهیږي. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وكل شيء تاسي خدو تتلاق وركلي أو ده هو عدت ببركي دوشي، نو یا یې په ښه توګه وساتئ یا یې په ښه شان رخصت کړئ. محض د ربړولو لپاره یې مه ایسارووئ چې دا به تیری زیاتی وي. او څوک چې دا کار وکړي هغه به په حقیقت کې خپله پر خپل ځان ظلم وکړي. د الله په آیتونو ملنډې مه وهئ. دا مه هیروئ چې الله په څه لوی نعمت تاسې سروړی کړي. هغه تاسې ته نصیحت کوي چې کوم کتاب هغه پر تاسې نازل کړی دی د هغه درناوی وکړئ، له الله نه وویرېږئ او ښه وپوهېږئ چې الله له هرې خبرې نه خبر دی. ذلك يوعظ من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. کله چې تاسې خپلو ښځو ته طلاق ورکړ او هغو خپل عدت پوره کړ، نو بیا په دې لاره کې خنډ مه پیدا کوئ چې هغوی د خپلو پخوانیو میړونو سره نکاح وکړي که د دواړو خواوو په دې موافقه راغله. تاسې ته ښودنه کیږي چې هیڅکله داسې حرکت مه کوئ که پر الله او د آخرت په ورځ ایمان لري. ستاسې لپاره مناسب او سپېڅلې لاره هم دا ده چې له دې نه ځان وژغورئ. الله پوهیږي او تاسې نه پوهیږي. والوالدات يرضعن اولادهن حولين كاملين لمن اراد ان يتم الرضاعه وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس الا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده
وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير نمائن دي خبلو بچانو تا پورا دو کالا تای ورکلی په دې صورت کې به د ماشوم پلار په ښه توګه هغو ته خوراک او جامې ورکوي خو داسې نه وي چې د چا په اوږه د هغه له وس نه پورته پیټی کېښودل شي نه د مور ته له دې امله آزار ورسول شي چې ماشوم د هغې دی او نه د پلار له دې امله وکړول شي چې ماشوم د هغه دی د تی ورکوونکی چې څنګه د ماشوم په پلار دا حق دی همداراز د هغه پر وارث هم دی خو که دواړه خواوې په خپل منځي موافقه او مشوره له تی بیلولو غواړي د دې خبرې څباک نشته او که ستاسې په نظر کې دا وي چې کومه بله ښځه دې ستاسې ماشوم ته تی ورکړي نو په دې کې هم څه اوبال نشته خو په دې شرط چې تی ورکوونکی سره مو په کومه اجوره فیصله کړې وي هغه په ښه توګه ادا کړئ له الله نه وویرېږئ وپوهېږئ چې تاسې چې هر څه کوئ الله هغه ویني والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير لتاسې څخه چې څوک ومري او کونډې پاتې شي نو هغوی دې پر خپل ځان څلور میاشتې او لس ورځې په عدت تیرې کړي بیا چې کله عدت پوره شي نو د خپلو شخصي چارو په باب د هغو خپله خوښه ده په ښه توګه چې څه کوي ودې کړي پر تاسې څه مسؤلیت نشته الله ستاسې ټولو له کړو وړو نه خبر دی ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم د عدت په موده کې که تاسې له هغو کونډو سره د نکاح هیله په اشاره کنایات څرګنده کړئ او که په زړونو کې پټه وساتئ په دواړو صورتونو کې څه باک نه لري الله پوهیږي چې هغوی به په زړونو کې دریادیږي خو پام کوئ چې پټه وعده او تړون به ورسره نه کوئ که کومه خبر کول وي نو په روا ډول دي وي او د نکاح تړلو پریکړه تر هغه وخته مه کوئ چې تر څو پورې عدت تیر شوی نه وي ښه وپوهیږئ چې الله ان ستاسې د زړونو په رازونو پوهیږي له هغه نه وویرېږئ او په دې هم وپوهېږئ چې الله زغمونکی دی له وړو وړو خبرو تیریږي لا جناح علیکم ان طلقتم النساء ما لم تمسوهن او تفرقوا لهن فريضه ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين پر تاسې هیڅ ګناه نشته که خپلو ښځو ته مخکې له هغه طلاق ورکړئ چې لاس مو نه وي وروړی او مهر مو نه وي ټاکلی په دې صورت کې هغو ته څه ناڅه ورکول ضروري دي وسوال دې د خپلې وسې او بې وزلې دې د خپلې وسې په اندازه په ښه توګه څه ورکړي دا پر نیکانو حق دی وإن طلقتموهن من قبل أن
تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. وكتاسي للاس ورولو مخي طلاق وركريوي خو مهر موتا كليوي نو په دې صورت کې به نیمایي مهر ورکول وي. دا بېله خبره ده چې ښځه نرمه وضع وکړي او مهر وانخلي، یا هغه څوک چې د نکاح د عقد واکمن دی له نرمۍ نه کار واخلي او پوره مهر ورکړي. او تاسې یعنې نارینه که ښه وضع وکړئ نو دا له تقوا سره ډېره ښایي. په خپل منځي چارو کې مروت مه هېروئ، الله ستاسې عملونه ویني. د خپل منځونو ساتنه وکړئ. په تېره بیا د منځني یعنې مازدیګر د لمانځه د الله په وړاندې داسې ودرېږئ لکه چې فرمان منونکی یو غلام دري. که امنیت خراب وي نو که پلي او که سپاره په هر شان چې کولی شئ لمونځ وکړئ. بیا چې کله امنیت ټینګ شي نو الله په هغو شان یاد کړئ چې څنګه یې تاسې ته ښودنه کړې ده چې پخوا پرې نه پوهېدئ. متاعا الى الحول غير اخراج، فان خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في انفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. لتاسنا چې څوک عمر یې او وروسته کندې پرېښي وي، هغوی باید د خپلو کندو لپاره دا وصیت وکړي چې تر یو کال پورې د خوراک پوښاک ورکړی شي او له کورونو څخه دې نه ایستل کېږي. بیا که هغوی په خپله ووځي نو د خپل ځان په برخه کې چې په ښه توګه هر څه کوي پر تاسې هیڅ مسؤلیت نشته. الله پر ټولو بر لاس او د حکمت او پوهې څښتن دی. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. په همدې ډول کومو ښځو ته چې طلاق ورکړی شوی وي هغو ته دې هم په مناسبه توګه څه نا څه شی ورکړی شي او رخصت دې کړی شي. دا پر متقیانو حق ده. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. په دغه شان الله خپلو حکمونو تاسې ته په ډاګه څرګنده درښیي، هیله ده چې تاسې له پوهې او ادراک سره کار وکړئ. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. تا د هغو خلکو حال ته هم څه پاملرنه کړې ده چې د مرګ له ویرې خپل ټاټوبي پریښي وتلي وو او د هغو شمېر زرګونو ته رسېد. الله هغو ته وویل ومري نو مړه شول، بیا یې هغوی د دوهم ځل لپاره راژوندي کړل. حقیقت دا دی چې الله پر انسانانو زیات مهربان دی او زیاتره خلک شکر نه ادا کوي. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. مسلمانانو د الله په لار کې وجنګېږئ او ښه وپوهېږئ چې الله اورېدونکی او پوه دی. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. لتاسنا توك داي الله تا قرض حسنه ورکړي تر څو چې الله د هغه پور څو چنده بیرته ورکړي.
کمول هم د الله پلاس کی دی او زیاتول هم او د هم دل لوری تستاسی ورگرزی دل دی الم تر الى الملئ من بني اسرائیل من بعد موسی اذ قالوا لنبی له ابعث لنا ملکا نقاتل فی سبیل الله قال هل عسیتم ان كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين تا پر هغه موضوع څه غور کړی دی چې له موسی نه وروسته د بني اسرائیلو مشرانو ته پیښه شوې وه هغو خپل پیغمبر ته وویل زمونږ لپاره یو باچا وټاکه تر څو چې مونږ د الله په لار کې جنګ وکړو پیغمبر پوښتنه وکړه بیا خو به داسې نه وي چې تاسې ته د جنګېدو امر وشي او تاسې ونه جنګېږي هغو ځواب ورکړ نه خیر دا څنګه کیدای شي چې مونږ د خدای په لار کې ونه جنګېږو په داسې حال کې چې مونږ له خپلو کورونو څخه ایستل شوي یو او زمونږ اهل و عیال له مونږ څخه بیل کړی شوی دی خو کله چې هغو ته د جنګېدو امر وشو نو له یو لږ شمیر نه پرته نور ټول په شا لاړل او الله د هغو هر یو تیری کوونکی پیژني وقال لهم نبیهم ان الله قد بعث لكم قالوت ملكا قالوا انا يكون له الملك علينا ونحن احق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم ده هغو پیغمبر هغو تول چه الله تالوت ستاسه پادشاه کلای ده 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 خبری پا وریدو هغوی ویل هغه څنګه پر مونږ باندې د پاچا کېدو استحقاق ومنځي د هغه په پرتله مونږ د پاچاهۍ زیات وړ یو او هغه ته په مال کې پراخوالی نه دی ورکړی شوی پیغمبر ځواب ورکړ الله پر تاسې همغه غوره کړی دی او هغه ته یې روحي او جسمي دواړه ډوله پراخ اهلیت وربخښلی دی او الله واکمن دی چې اته یې چې خوښه شي خپل ملک ورکوي خدای سره ډېره پراخي ده او هر څه باندې عالم دی وقال لهم نبيهم ان ايه ملكه ان ياتيكم التابوت فيه سكينه من ربكم وبقيه مما ترك ال موسى وال هارون تحمله الملائكه فی ذلك لآیة لكم ان كنتم مؤمنین دې سربیره د هغو پیغمبر هغو ته دا هم وښودله چې د خدای له لوري د بادشاه په توګه د هغه د ټاکل کېدو نښانه دا ده چې د هغه په زمانه کې به هغه صندوق تاسې ته بیا راشي چې په هغه کې ستاسې د رب له لوري ستاسې لپاره د ډاډګیرنې وسایل چې په هغه کې د موسی د کورنۍ او د هارون د کورنۍ موروثي مقدسات دي او هغه چې په رښتیا یې راوړي که تاسې مؤمنان یې نو دا ستاسې لپاره ډېره ستره نښانه ده لما فصل طالوت بالجنود قال ان الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإن له مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت
وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. بیا چې کله تالوت لخر سره وخوځېد نو ویې ویل پر یو سین باندې د الله له لورې پر تاسې ازمویښت کېدونکی دی. څوک چې د هغه اوبو څښي هغه زما ملګری نه دی. زما ملګری یوازې هغه څوک دی چې پر هغو خپله تنده ماته نه کړي. هو که څوک یوه نیمه لپه وڅښي نو ودې څښي، خو پرته له یو واړه ټولګي نه نور ټول له هغه سین نه خړوبه شول. بیا چې کله تالوت او ورسره ملګري مسلمانان له سین نه پورې وتل وړاندې لاړل، نو هغو تالوت ته وویل چې نن په مونږ کې د جالوت او د هغې له لښکرو سره د مقابلې وس نشته، خو د چا چې په دې باور و چې یوه ورځ له خدای سره یو ځای کېدونکي دي، هغو وویل ډېر ځله داسې شوي دي چې یو وړوکی ټولګی د الله په امر پر یوې لویې ډلې برلاس شوی دی. الله د صبر کوونکو ملګری دی. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وکله چې هغوی د جالوت او د هغه د لښکرو مقابلې ته ووتل نو یې دعا وکړه، ای زموږ ربه مونږ ته صبر راکړه، زمون قدمونه ټینګ کړه او پر دې کافره ډله مونږ برلاسي کړه. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. په پای کې د الله په امر هغو کافران وزغلول او داود جالوت وواژه، او الله هغه ته سلطنت او حکمت ور په برخه کړ او هر هغه څه ور زده کړل چې د الله خوښه وه. که دغه شان الله د یوې ډلې مخنیوی په بلې ډلې نه کولای نو د ځمکې نظام به ګډوډ شوی وای، خو پر نړیوالو د الله لوی فضل دی چې هغه په دغه ډول د فساد د مخنیوي لارې چارې برابروي. دا د الله آیاتونه دي چې مونږ یې سم صحیح درته اورو، او ته په ریښتینې توګه له هغو کسانو څخه یې چې مونږ د پیغمبرانو په حیث لېږلي. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. دې پیغمبرانو ته چې زمونږ له لورې د انسانانو د هدایت وظیفه ورسپارل شوې ده، مونږ یو پر بل باندې لوړتیا او فضیلت وربخښلی دی. له هغو څخه ځینې داسې وو چې خدای په خپله ورسره خبرې کړې دي، چا ته یې له نورو خواوو لوړې درجې ورکړې دي، او په پای کې عیسی بن مریم علیه السلام ته روښانه نښانې وربخښلي، او په سپېڅلي روح سره یې د هغه مرسته کړې ده. که د خدای خوښه وایې نو دا نشوای کېدی چې د دې پیغمبرانو وروسته خلکو چې څرګندې نښې نښانې لیدلې په خپلو منځو کې جګړه کړې وای. له دې امله هغو یو له بل سره شخړې وکړې، نو چا ایمان راوړ او چا د کفر لاره غوره کړه. هو که الله غوښتلی نو هغوی به هیڅکله نه جنګېدل، خو الله چې څه غواړي هغه کوي. یا ایها الذین آمنوا
والكافرون هم الظالمون. اي مؤمنان څه مال شتمني چې مونږ در کړې ده له هغې نه لګښت وکړئ مخکې له هغې چې هغه ورځ راشي چې په هغې کې به نه اخیستل او خرڅول وي نه دوستي په درد وخوري او نه سپارښت کار وکړي او ظالمان اصلا هغه کسان دي چې د کفر لاره غوره کوي. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله غژوندی ابدی ذات نه پرته چې ټول کائنات یې تنظیم کړی دي بل هیڅ خدای نشته هغه نه ویده کیږي او نه پریشانی پرې راځي په ځمکې او آسمانونو کې چې هر څه دي د هغه دي څوک دی چې د هغه په وړاندې د هغه له اجازې پرته سپارښت وکړای شي څه چې د بندګانو په وړاندې دي پر هغو هم خبر دی او څه چې له هغو نه پټ دي پر هغو هم خبر دی او ده هغه معلوماتو نه هیڅ شی د هغو په ادراک کې نشي ایسارېدلی مګر دا چې د کوم شي علم ورکول هغه په خپله وغواړي د هغه حکومت پر آسمانونو او ځمکه خور شوی دی او د هغو ساتنه د هغه لپاره کوم ستومانوونکی کار نه دی یوازې همغه یو لوی او لوړ ذات دی. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. د دین په چارو کې څه زور او مجبورول نشته سمه خبره له غلطو مفکرو څخه جلا کړای شوې ده اوس چې څوک له کوم تاغوت نه منکر شي او په الله ایمان راوړي هغه یوه داسې کلکه آسره ونیوله چې هیڅکله ماتیدونکې نه ده او الله د هر څه اوریدونکی او په هر څه پوهیدونکی دی. الله ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. كم خلق إيمان راولي ده هغوم لا ترى مرستن دوي الله ده أو هغوي لترقميونا رنا ترى باسي أو كم خلق ده كفر لارا غوركلي د هغوم لاتړ او مرستندویان تاغوتان یعنی شیطانان دي او هغوی له رڼا نه د ترګمیو لوري ته راکاږي دا کسان دوزخ ته ورتلونکي دي هلته به تل اوسیږي. لم تر الى الذي حاج ابراهیم فی ربه ان آتاه الله الملك اذ قال ابراهیم ربی الذي یحیی ویمیت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. آیا تا د هغه چا په حال غور نه دی کړی چې هغه له ابراهیم سره جګړه کړې وه په دې خبره جګړه چې د ابراهیم رب څوک دی او له دې امله چې هغه ته الله حکومت ورکړی کله چې ابراهیم علیه السلام وویل چې زما رب هغه ذات دی چې د ژوند او مرګ واکمن دی نو هغه په ځواب کې وویل ژوند او مرګ زما په واک کې دی. ابراهیم علیه السلام وویل
خا الله المر له ختیزنا راخی شوی ته هغه لوی دیزنا راوخی جو د دې په اوریدلو د حق هغه منکر حق پک حیران پاتې شو خو الله ظالمانو ته سم لار نخی او کالذی مر على قرية وهي قاضية على عروشها قال أنا يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله مئة عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت مئة عام قال بل لبثت مئة عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشدها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير یا خود مثال په ډول حق سړی ته وګوره چې هغه پر یو کلي تېرېده چې چتونه یې پر بل مخ نسکور شوي وو هغه وویل دا ودانۍ چې ورانې شوي دي دا به الله په څه شان بیا ژوندی کوي یعنې جوړوي نو الله د هغه سا واخیستله او هغه سل کاله مړ پروت و بیا الله هغه دوهم ځل ژوندی کړ او له هغه نه یې پوښتنه وکړه وایه څومره وخت پروت وي هغه وویل یوه ورځ یا څو ساعته به پروت وم ویې فرمایل سل کلونه در باندې په همدې حالت کې تیر شوي دي اوس دې په خپلو خوړو اوبو لږ نظر واچوه چې کوم بدلون پکې نه دی راغلی له بلې خوا لږ شان خپل خره ته هم وګوره چې ان هډوکي یې هم وراسته شوي دي او دا مو د دې لپاره داسې کړي دي چې موږ غواړو تا د خلکو لپاره یوه نښانه وګرځوو اوس وګوره چې دا د هډوکو پوښتۍ څنګه راپاڅوو په غوښه او په ستوکې پټوو کله چې په دې توګه هغه ته حقیقت په ډاګه څرګند شو نو ویې ویل زه پوهیږم چې الله په هر څه قادر دی قال ابراهیم رب ارنی کیف تحیی الموتا قال اولم تؤمن قال بلا ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم او هغه پیکه ده هم در پزروی چه کل ابراهیم علیه السلام ویلی و چه زما څښتنه ما تر اوخه چه ته په څه شان مړی ژوندی کوي وی فرمایل آیا ستا پر ایمان نشته هغه عرض وکړ ایمان خو لرم خو د زړه ډاډی نه غواړم وی فرمایل خنو څلور مرغۍ راواخله هغوی سره ټوټه ټوټه کړه په خپلو کې ګډې ځان ته مایلې کړه بیا د هغو یوه یوه ټوټه پر بیلابیلو غرونو کیږده بیا هغو ته نارې کړه هغوی به تا ته په ځغستا راشي په دې ښه پوه شه چې الله لوی واکمن او د حکمت څښتن ده مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم کوم خلک چې خپل مالونه د الله په لار کې لګوي
د هغو د لګښت مثال داسې دی لکه چې یوه دانه وکرله شي او له هغې نه وږي زرغون شي او په هر وږي کې سل دانې وي په همدې ډول چې کله د چا عمل ته د الله خوښه شي زیاتوالی پکې راولي هغه هم پراخوونکی او هم د علم څښتن دی الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون كم خلق شيخ بالمعلومة الله بلارك لغوي اول لګښت نه وروسته پاسلونه نه کوي نه آزار ورکوي د هغو ثواب د هغو د رب سره دی او پر هغو څه ویره ترهه غم خفګان نشته یوه خوږه خبره او له یوې ناوړې خبرې نه تېرېدل قول معروف و مغفرة خیر من صدقة یتبعها اذى والله غني حليم له خیرات نه ډیر خدي چې ورپسې آزار ولوي الله به اړي ځای او زغم د هغه صفت دی يا ايها الذين امنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والاذى كالذي ينفق ماله رئاء ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين اي مؤمنان خپل خیراتونه په فاصلونه او آزار رسولو د هغه چا په څیر مخاورې کوي چې خپل مال محض خلکو ته د ښودلو لپاره لګوي او نه پر خدای ایمان وي او نه پر آخرت د هغه لګښت مثال داسې دی لکه یوه ښویه تیږه چې دوړې پرې ناستې وي کله چې باران پرې وورېږي ټول دوړه ترې یوسي او تیږه همغسې ښویا سوتره پاتې شي دې خلکو چې په خپل ګمان سره د خیرات کومه نیکي ګټلې ده له هغې نه هېڅ شی د هغو لاسته نه ورځي او کافرانو ته سمه لار ښودل د الله عادت نه دی ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير د دې پر خلاف کوم خلک چې خپل مالونه یوازې د الله د خوشحالولو لپاره په ډاډه زړه او ثبات لګوي د هغو لګښت مثال داسې دی لکه چې په کومه هسکه کې یو باغ وي که شیبه باران پرې وورېږي نو دوه چنده میوې نیسي او که باران پرې ونه وورېږي هم نو یوه پرخه یعنې شبنم ورته کافي وي تاسې چې هر څه کوئ خدای د هغو لیدونکی دی أَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ أَن تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِّن نَّخِيلٍ وَأَعْنَابٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ لَهُ فِيهَا مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ وَأَصَابَهُ الْكِبَرُ وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَاءُ فَأَصَابَهَا إِعْصَارٌ فِيهِ نَارٌ فَاحْتَرَقَتْ كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمُ الْآيَاتِ لَعَلَّكُمْ تَتَفَكَّرُونَ آیا له تاسې نه یو څوک دا خوښوي چې د هغه یو ښیرازه تک شین باغ وي پا
پویالو خروبا لخورمان گورو او هر دول میوون دکوی او پداسه حال کې نا چاپا د اور بربړکی ور باندې پریوزی او غوسوزی چې هغه په خپل بودا او اولادونه ماشومان او د هیڅ کار نوی په دغه ډول الله تاسو ته خپل خبري بیانوي تاسو ته خای چې غور او فکر وکړئ. یا ایها الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما اخرجنا لكم من الارض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. اے مؤمنان کوم مالونه چې تاسو ګټلی دي او کوم شیان چې موږ تاسو لپاره لزمکې نه راویستلی دي د هغو ډېره غوره برخه د خدای په لار کې ولګوئ. داسې نه چې د هغه په لار کې د ورکړې لپاره د ډېر ناکاره شي ورکولو کوشش وکړئ. په داسې حال کې چې که هماغه شی څوک تاسو ته درکړي نو تاسو به هېڅکله د هغه اخیستلو ته زړه ښه نه کړئ، مګر دا چې د هغه په قبلولو کې له سترګو پټولو نه کار واخلئ. تاسی باید په دې پوه اوسئ چې الله بې نیازه دی او د ډېرو غوره ستاینو څښتن دی. الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء والله یعدکم مغفرة منه وفضلا والله واسع علیم. شیطان تاسی لبی وزلی نویروی او شرمناک چلن غورکولتو محطسوی، خو الله پل بخشش او پیردوین تا تاسی هیلمن کوی. الله دلیر پراخ لاس خواند او پوه لی. تل حکمت من یشاق و من یکتل حکمت فقد اوتی خیرا کثیرا وما يذكر إلا أولو الألباب. چا ته چې خوښ شي حکمت ورکوي او چا ته چې حکمت ورکړ شي هغه ته په حقیقت کې ستر دولت ورکړ شو. له دې خبرونه یوازې هغه کسان درس اخلي چې د پوهې خاوندان دي. تاسی چه هر چه لگولی وی آو هر چه چه مو نظر منلی وی اللہ پر پوه دے او دے تیری که اون کو هیچ مرستن دوی نشت. ان تبدو الصدقات فنعما هی و ان تخفوها و تؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون قدير. که خپل خیراتونه په ښکاره توګه ورکړئ نو دا هم ښه ده، او که په پټه یې اړو کسانو ته ورکړئ نو دا ستاسې لپاره ډېره غوره ده. ستاسې ډېر ګناهونه په دغه شان عمل سره له منځه ځي او هر څه چې تاسو کړی وي الله ارومرو پر خبر ده. لیس علیک هداهم ولکن الله یهدی من یشاء وما تنفقوا من خیر فلأنفسکم وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. خلقو تا ده هدایت نصیب کول مسئولیت پرتا نشتا، یواز الله دای چه چا تا خوخشی هدایت ور پو برخه کوی. او تاسی چه کم مال پا خیرات که لگوی خیگن همدا تاسی داده او تاسی خوی پا همدی خاطر لگوی چه الله خوشاله کړی. نو کوم مال چې تاسو په خیرات کې ولګوئ د هغه پوره او بشپړ ثواب به درکړی شي
او هیڅ کله به ستاسې حق و نسوزي. الفقراء الذين احصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الارض يحسبهم الجاهل اغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. لبل هر چان زیاد دم رست ور حق بی وزلی دی چه د الله په کار کې داسې نښتې دي چې د خپلو شخصي ګټو وټو لپاره د ځمکې پر مخ هیڅ راز هلې ډلې نشي کولای. د هغو د استغنا په لیدلو بې خبره خلک ګمان کوي چې دوی شتمن دي. ته د هغو د څیرو په لیدلو د هغو په حال خبرېدای شي، خو هغوی داسې خلک نه دي چې چاته کلک ودرېږي او څه وغواړي. د هغو په لاسنیوي کې چې تاسې څه مال ولګوئ غبل الله نبت بات النشي. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. كم خلق چه خپل مالون شپا ورز په خارا او په پټه لګوي، د هغو ثواب د هغو له رب سره دی او هغو ته هیڅ ویره او اندېښنه نشته. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. حکم خلق چی سود خوری ده هغو حال با ده هغ چاغو نیوی چه پیریانو نیولی وی او پده حال ده هغو داخته که دو دلیل داده چه وای تجارت خو هم لکه سود گونده شایده و داس حال که چه الله تجارت روا او سود ناروا کرده. فمن جاءه موعظت من ربه فانتها فله ما سلف الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. نو چاته چې د هغه د رب له لوري دا نصیحت ورسېد او په راتلونکي کې د سود له خوړلو نه ډډه وکړه، نو څه چې مخکې خوړلي هغه خو یې خوړلي دي. د هغه معامله له خدای سره ده او څوک چې له دې حکم نه وروسته بیا هم همداسې کار کوي هغوی دوزخیان دي، تل به پکې اوسي. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار اثيم. الله سود له منځه وړي او خیراتونو ته وده او ښېرازي ورکوي او الله هیڅ ناشکره بد عمله انسان نه خوښوي. هو کوم کسان چې ایمان راوړي او غوره عملونه وکړي او زکات ورکړي د هغو ثواب بېشکه د هغو له رب سره دی او پر هغو څه ویره او کړاو نشته. ای مؤمنانو، له خدای وویریږي او ستاسې چې کوم سود پر خلکو پاتې دی هغه ور پرېږدئ که پر احتیا سره مو ایمان راوړی وي. خو که تاسې داسې ونه کړل نو خبر اوسئ چې د الله او د هغه د رسول لخوا ستاسې پر خلاف د جګړې اعلان دی. که اوس هم توبه وباسئ او سود پرېږدئ
نو تاسی د خپل پانګ اخیستلو حقدار یاست نه تاسی ظلم کوي او نه به پر تاسی ظلم وشي کستاسی پور وړی تنګ لاسی وي نو تر لاس چلیدو پورې مهلت ورکړئ او که خیرات ورکړئ نو دا ستاسو لپاره ډیره ښه ده که پوهیږئ د هغې ورځې له رسوایي او کړاو نه ځان وژغورئ چې د الله لوري ته ورستنیږي هلته به هر چا ته د هغه د کړې نیکۍ یا بدۍ پوره بشپړه بدله ورکړی شي او پر هیچ چا به هیڅکله ظلم ونه شي أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمله فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأب الشهداء إذا ما ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم اے مؤمنان کله چې د کومې ټاکلې نیټې لپاره تاسې په خپلو منځو کې د پور د راکړې ورکړې معامله کوئ نو هغه ولیکئ د دواړو خواوو ترمنځ دې یو څوک چې هغه ته الله د لیکلو اهلیت ورکړی وي په انصاف سره سند ولیکي هغه دې له لیکلو نه انکار نه کوي لیکنه او املا دې هغه څوک وکړي چې حق ورباندې دی یعنې پور اخیستونکی او هغه دې له الله خپل رب نه وویریږي چې څه معامله شوي وي په هغې کې دې کمی زیاتی نه کوي خو که پور اخیستونکی په خپله ناپوه یا کمزوری وي یا املا نشي کولی نو د هغه ولي دې په انصاف سره املا وکړي بیا له خپلو نارینهو دوه تنه پرې شاهدان ونیسئ او که دوه سړي نه وي نو یو سړی او دوه ښځې دې وي چې که یوه یې هېره کړي نو هغه بله به یې ور په زړه کړي دا شاهدان دې له داسې خلکو څخه وي چې د هغو شاهدي ستاسې په منځ کې قبلېدونکي وي شاهدانو ته چې کله د شاهدۍ وهلو وویل شي نو هغوی د انکار نه کوي که معامله وړه وي او که غټه د هغې نیټه ټاکل او سند لیکل بې اهمیته مه ګڼئ د الله په وړاندې دا چلند ستاسې لپاره ښه د انصاف کار دی په دې سره شاهدۍ تېرولو کې ښه اسانتیا راځي او په شکونو او شبهو کې ستاسې د اخته کېدو امکان کمیږي هو که تاسې په خپلو منځو کې لاس په لاس تجارتي راکړه ورکړه کوئ
نو ده هغه ده نلی کلو هیت پروان نشته. خود سوداگری ده راکره ورکره پا وقت که شاهدان ونیسی. لیکن که او شاهد ده نزور ولکی. که داسی وکری نو گناه کوی. ده الله لقهر او ویریگی. هغه تاسی تا ده عمل سمال لار درخی او هغا پا هر چه پوه ده. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. که تاسې د پردیسۍ یعنی مسافرۍ په حال کې او د سند لیکلو لپاره کوم لیکونکی پیدا نشو نو د شیانو په ګرو اخیستلو معامله وکړئ. که له تاسې نه څوک پر بل باندې باور وکړي یا له هغه سره څه معامله وکړي نو په چا باندې چې باور شوی دی هغه دې امانت ادا کړي او له خپل رب الله څخه دې وویریږي او شاهدی هیڅ کله مو پټوي. څوک چې شاهدی پټوي د هغه زړه په ګناه خیرن دی او الله ستاسو له عملونو څخه بې خبره نه دی. لله ما فی السماوات وما فی الارض وان تبدوا ما فی انفسکم او تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. په آسمانو او په ځمکه کې چې څه دي ټول د الله دي. تاسې که د خپلو زړونو خبرې ښکاره کړئ او که پټې وساتئ په هر حال الله به له تاسې نه د هغو حساب واخلي. بیا د هغه واک دی چاته یې چې خوښه شي وبه یې بخي او چاته یې چې خوښه شي سزا به ورکړي. هغه په هر څه قادر دی. آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. پیغمبر صلی الله علیه و سلام پر هغه هدایت ایمان را وړای دی چې د هغه در رب لخوا پر هغه نازل شوی دی. او څوک چې د دې پیغمبر صلی الله علیه و سلام منونکي دي هغوی هم دا هدایت د زړه په مینه منلی دی. دوی ټولو الله د هغه پرښتې د هغه کتابونه او د هغه پیغمبران منلی دي او د هغو وینا دا ده چې موږ الله په پیغمبرانو کې یو له بله توپیر نه کوو. موږ حکم واورېده او اطاعت مو ومانه څښتنه. موږ ستا څخه د ګناه بښنې غوښتونکي یو او همدا ستا لوري ته زموږ درتګ دی. لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله هیڅ ساکښ ته د هغه له وسې پورته مسؤلیت نه متوجه کوي. هر چا چې څه ښه کړي دي د هغو میوه د همغه ده او چا چې څه بدي کړې ده د هغې ګناه پر همغه ده. مؤمنانو تاسې داسې دعا وکړئ: ای زموږ ربه، که له موږ نه څه هېره او خطا صادره شي موږ پرې منیسه. څښتنه، پر موږ هغه پیټه یې مه ږده چې له موږ نه مخکنیو خلکو باندې دي ښیو. زموږ څښتنه،
د کوم پیټي پورته کولو چې په مونږ کې وس نشته هغه پر مونږ مکده له مونږ سره آساني وکړه زمونږ له ګناهونو څخه تیر شه پر مونږ رحم وکړه ته زمونږ کار جوړوونکی د کافرانو په مقابله کې زمونږ مرسته وکړه.